اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمندو وطنوالو لروبر افغانانو ټولو ته سلامونه. الله دې وکړي چې روغ او جوړ او خوشحاله اوسئ. ملګرو راځئ چې نن حقیقت ووایو. تاسو هم خپل نظر را سره شریکئ، زه به هم خپلې خبرې تاسو سره شریکې کړم، خپل نظر به شریک کړم. د لایف موضوع ده. ما نږدې دوستان چې دي په دې لایف باندې به هیڅوک نه خفه کېږي. راځئ چې حل لاره یوباسو او حق خبرې وکړو چې حق څه شی دی. ویډیو را سره شیر کړئ ملګرو، پښتنو ورونو افغانانو ویډیو شیر کړئ. راځئ چې حق ووایو. ځینې طالبان دی وایي فقط موجوده افغانستان ته اشغال وایي. دې نظر سره زه بالکل خلاف یم. اشغال ټول لوی افغانستان ټول اشغال نه. که لر افغانان دي که بر افغانان دي ټول غلامان دي، ټول غلامان دي، که لر دي او که بر دي. 15 میلیونه افغانان په افغانستان کې اوسي، ټول مکمل غلامان دي. او 40 میلیونه افغانان پښتونخوا ولسونه پښتونخوا کې اوسي، مکمل غلامان دي. سترګې به نه پټوو په دې باندې. حق به وایو. حق د مونږ لاره ده. نه څوک مونږ ته پیسې راکوي، نه چا جاسوسان یو، نه چا ایجنټان یو. زه یو پښتون یم، یو افغان یم، د افغانستان خاورې بچی یم او حق به وایم. لوی افغانستان ټول اشغال ده، ټول مکمل تر امونه بسینه پورې 40 ولایته د افغانستان مکمل اشغال. پښتونخوا ولسونه تر اټکه بسینه پورې مکمل اشغال. پښتون دی که افغان دی، هر هغه وګړی چې په لوی افغانستان کې اوسي غلام دی. زه په ثبوت سره درته وایم. ویډیو را سره شیر کړئ ملګرو، ټول را سره مرګلي شئ په دې لایف کې. امریکا هیڅکله د مونږ په ګټه نه دی. زه د امریکا طرفدار نه یم، هیڅ افغان د امریکا طرفدار نه دی. چا چې راوستی دی پنجاب راوستله، ډې ورکړه چې بار بار هر افغان وایي دا په لایف کې. په دې باندې هیڅوک هم باید سترګې پټې نه کړي. دا هم مونږ وایو چې طالبان د اصلي د جهاد ځای وپېژني، چې چا ډې ورکړل، چا د پښتنو په وینو تجارتونه ورکړل، اصلي ځای طالبان نه پېژني، حق نه وایي. زه مخالف یم، د طالب دریځ مخالف یم. زه افغان یم، زه حق وایم. ملګرو تاسو نه هیله کوم مطلب دی وایا. مطلب مې دا دی چې اوس به ته واورې دلته مطلب. فرحان احمدزی خان مطلب اوس واورې. حقیقت بویو. زازی صاحب سیدالدین ته څه پیغام لري؟ سیدالدین پرېږده. سیدالدین یو د انګریز غلام دی، د برطانیا غلام دی. هغه ته به څه پیغام لرو؟ هغه ته به دا ووایو چې الله دې هدایت ورته وښیي، نور به څه ورته ووایو؟ نو ملګرو حق څه شی دی؟ راځئ چې موږ تاسو رڼا واچوو ورباندې. زه تر هغه پورې اشرف غني نه منم. زه تر هغه پورې د افغانستان دولت ولاکه زنده‌باد وایم چې تر څو پورې په ملګرو ملتونو کې د لوی افغانستان جوړولو دپاره ګام پورته نه کړي. تر څو پورې چې لوی افغانستان پخوا رقم جوړ نشي، افغانستان جوړېدل نشته. دا خوشې ډرامه دی چې موږ تاسو وایو ولا اشرف غني به یې جوړ کړي، ولا کرزی به یې جوړ کړي، ولا پلانی خان به یې جوړ کړي، ولا دا خوشې یو ډرامه دی. په دې باندې غلط نشي. حقیقت به وایو ورونو. افغانستان ولې اشغال دی؟ افغانستان لوی افغانستان اشغال دی. لوی افغانستان تر اټکه بسینه پورې. نن تاسو وګورئ، نن په پښتونخوا کې منظور پښتون د خپل حق دپاره، د خپل پښتون قام حق دپاره، حقوقو دپاره راوتلی. نن یې هغه دی په کوټه ایرپورټ کې نیولی دی او وړی دی اسلام آباد ته. دا غلام نه دی؟ دا پښتونخوا غلام نه دی؟ غلام دی که نه؟ حق به وایو. په افغانستان کې تاسو خپله وګورئ، د افغانستان اختیار ټول د امریکا سره دی. بدون د امریکا نه، بدون د امریکا مشورې نه څوک هم نشي کولی. دا غلام نه دی؟ غلام خو څه ښکر نه لري. غلام دی که نه؟ اشغال نه. مکمل لوی افغانستان ټول اشغال نه. افغانستان خرج شوی دی. افغانستان خرج شوی نه دی، افغانستان اشغال دی.
اشغال مطلب یعنی پردي اختیار کې دی، پردیو په اختیار کې دی. امریکا دی مونږ په ګټه نه دی، زه نه د امریکا طرفدار یم، نه د امریکا ایجنټ یم، نه د چا جاسوس یم، نه څوک ماته پیسې راکوي. تاسو خپله ګورئ افغانستان کې طالبان حکومت موجود و، چا ډې ورکړی دوی خلاف پنجاب. ښه هلته به پښتانه خرڅول د دین اسلام له لارو به غلطول را لیږل به افغانستان ته تر نن ورځې پورې دا لړۍ روانه ده. ښه امریکا چې ته د توریزم په خلاف راغلی افغانستان ته، د توریزم مرکزونه خو پاکستان کې دي. کوم ځای کې چې اوبه خړې شي، خړې روانې وي، خړو اوبو ځای کې هغه نه کېږي په سر نه باید د اوبه بندې کړي، هغه ځای نه باید د صفایي وکړي. هلته سر خیال ته دی که نه؟ ته ولې افغانستان کې خلکو کورونه بمباروي؟ ته ولې افغانستان کې افغانان وګړي وژنې، ملي اردو ورباندې وژنې، طالبان وژنې، خپل منځ کې د پښتانه لروبر په غم باندې اړولي دي. امریکا منافقت کوي، پنجاب منافق دی، دا خنزیران دي، که پنجاب دی که امریکا دی، دا یهودان دي. یهود هیڅکله د مسلمان دوست نشي جوړېدلی. ته ولې امریکا د ګوره نړیوالو ته وایي زه افغانستان کې امن راولم، د توریزم په ضد راغلی یم. ښه چې ته د توریزم په ضد راغلی امریکا، ښه مونږ ګورو چې پاکستان کې مرکزونه دي، پاکستان کې بټې مسنې موجودې دي د توریزم، په تا باندې خرڅوي. ته ولې د پنجاب په وړاندې یو بم په اسلام آباد باندې ولې بم نه غورځوي؟ ولې هلته هغه ځای کې ته حملې نه کوې؟ په پاکستان کې پنجاب باندې اسلام آباد باندې ته ولې حمله نه کوې؟ چې ته راځې د ما افغان وګړو کورونو باندې حملې کوي چې ولې دلته طالبان موجود دي، دلته داعش موجود دي، دلته پلانی موجود دی، دلته دسمانی موجود دی. دا ډرامه ده. سر خلاص کوي وطنوالو، ویده کېږئ. ما خو درته په لایب کې اوس بیا درته وایم چې تر هغه وخته پورې زه اشرف غني نه منم. زه د افغانستان دولت ولاکه دولت ووایم، خپلواکه ولاکه ورته ووایم چې تر څو پورې په نړیوالو ملکونو کې، په مرګلو ملتونو کې د لوی افغانستان جوړولو دپاره غږ پورته نه کړي، زه نه منم. که څوک د چا زړه ښه وي که د چا زړه بد وي، او که څوک وایي چې افغانستان جوړ دی، ولات پلانی دی، پرمختګ یې وکړو، ولاکه یې کړی وي. ډاکټر نجیب دی په دې خاوره باندې لاړو، غازي امان الله خان باندې کافر ټپې درته وویلې لاړو، کرزی دی پسې لاړو، اشرف غني لمبر دی، دغه نن ورځې پورې وژنې روانې دي. ولې حق نه وایو؟ ولې ډارېږو؟ مرګ خو یوه ورځ دی، راشئ حق ووایو. امریکا د مونږ په ګټه نه دی، بیا هم درته وایم امریکا خپلو ګټو ته راغلی دی. امریکا خپلو ګټو ته راغلی دی، په دې باندې ښه سرونه خلاص کړئ. قرباني پښتون دی، د امریکا ګټو قرباني فقط افغانان دي، که هغه لر دي او که د بر دي. امریکا خپلو ګټو ته راغلی دی، ښه سرونه خلاص کړئ. مونږ تاسو په ګټه نه دی راغلی، او نه امریکا حقیقتي سیاست د مونږ په وړاندې کړی، ټول دروغ دي. 18 کاله کېږي په افغانستان کې جګړه روانه ده، طالب وژنه، ملي اردو وژنه، یو بل په وژنو باندې لګیا دي. امریکا وایي چې زه سوله راولم. نو وخنډه دې مړ شه بوشه ټرمپه چې ته ماته سوله راولې، او ته دا دعوا هم لرې چې زما نه په ځمکې په سر ستن هم نه پاتې کېږي، ما دومره پاور دی، زه دومره یو رسېدلی دولت یم. ښه تا نه چې یوه ستنه نه خطه کېږي، هغه ملي اردو ځواکونه چې هغه حقیقي خدمت کوي، د وطن ملي ګټو ته ژمن دي، لکه جنرال رازق، لکه همداسې نورو جنرالان، د هغو په مرکزو باندې ته بمونه اچوې. ولې د بګرام کې بم نه غورځوي؟ په بګرام باندې ولې بم نه غورځېږي؟ دوی بیا وایي چې موږ نه خطا وشوه، وایي موږ نه خطایي وشوه، په غلطۍ کې بم ولوېدلو په دلته په ملي اردو په هغه باندې مرکز باندې. کله د پښتنو په کور باندې بم واچوي، وایي موږ نه خطایي کې دا بم ولوېدلو. ولې د امریکایانو پوستو باندې په قرارګاه باندې بم نه غورځېږي؟ ته خو د دعوه لرې، ته خو وایي چې زه سوپر طاقت یم. ولې په اسلام آباد باندې دا خطایي کې بم نه غورځېږي؟ اوسه پورې ونه غورځېدلو. کله وزیرستان کې پښتنو باندې غورځوي، کله په افغانستان کې غورځوي. دا کومه ډرامه ده؟ معلومه خبره ده چې دلته د پښتون وینه، د افغان وینه ارزښت نه لري، د افغان وینه ارزښت نه لري. بهر مه کوئ په دې غلامۍ باندې، ولرو بر افغانانو، قسم په خدای دی چې غلامان یې، قسم په خدای دی غرق یې، قسم په خدای دی تباه یې. تاسو فشار واچوئ، راپورته شئ. ولسمشر غني د مونږ تاسو په رایو باندې راغلی دی، اسمان نه خو نه دی راکښته شوی، مونږ تاسو په رایو باندې راغلی دی. تاسو راپورته شئ، افغانستان ولسونو، لر او بر پښتونخوا ولس، راپورته شئ. ټول غلامان یې، نو دا غلامۍ نه خو چې مړه شئ ښه
منظور پښتون هغه دی خپلو پښتنو ته د دې شیطان ریاست د عین لاندې مبارزه کوي، حق غواړي، بیا هم هغه دی نه پرېښودل کېږي. دې ته نه پرېښودل کېږي چې کور ته لاړ شي، دې ته نه پرېښودل کېږي چې کوټې پښتنو سره وګوري. هغه دی اوس هم زندان کې دی، تاسو خپله یې وګورئ. غلام نه یې بیچې، ته اوس هم وایې زه پاکستانی یم، وایي زه پاکستانی یم، مجره پلنیه دسمنیه. لږ ځان وپېژنه، لږ عقل سر کې راوله، تر څو پورې به ته په دې غلامۍ ژوند کې به خوشحاله وي. امریکا تا په ولا که دې تا په ګټې وي، ولا که نه ما په ګټې وي. امریکا د پنجاب په ګټې دی، ما او تا په وینو تجارت شروع کړی. امریکا د خپل ځان په ګټې کې دی چې د ما او تا مدنونه لوټ کړي، ما او تا وطن نه قاچاق ویسي، غرونه لوټ کړي، طلا ویسي، یاقوت ویسي، زمرود ویسي، ما او تا شتمنۍ ړنګې کړي، دلته پرېوځي، دا ډرامه بازي چالان کړي، د بمونو مور دلته استعمال شوه، رقم رقم بمونه یې مونږ په کورو وغورځېدل، رقم رقم انتحارۍ د مونږ په کورو وغورځېدې. ګټه یې چا دی؟ ګټه په افغانانو کې د هغو دی چې د پښتنو د افغانانو په وینو تجارتونه کوي، بنګلې لري، لنګروزرې لري. ما په ګټه څه دی؟ ما په ګټه نه دی، ما د خاورې په ګټه هم نه دی، د ما ولس په ګټه هم نه دی، هیچا په ګټه هم نه دی. فقط د هغو خلکو په ګټه دی چې دا د غوري ورته ایښي وي، غوښې ورته ایښي وي کبابونه، هغه خلک به د امریکا طرفدار کوي. مونږ یې نه کوو، مونږ ګټه نشته امریکا کې. امریکا د مونږ په ګټو باندې هېڅکله نه دی امریکا خپلو ګټو ته راغلی دی. کوم هیواد کې چې امریکا پښه ایښې دی، ولا که هغه هیواد بیا پرمختګ کړی وي، د هغه هیواد مدنونه لوټ کړي وي، د هغه هیواد شتمنۍ لوټ کړي وي، د هغه هیواد وګړي وژلي وي، د هغه هیواد خاوره لوټه کړي وي، د هغه هیواد تبعی کړي وي. ما ته چې افغانستان ته راځي امریکایي، ما ته د بم سره مه راځه، ما ته کولنګ بیلچې سره راشه. ته ما په کورو باندې بمونه اچوې. ځینې ما ملي اردو ځواکونه، زه د ملي اردو خلاف نه یم، د دومره د خپلو او د افغانانو خلاف نه یم په افغانستان کې دولت کې چې دي. ما ملي اردو ځواکونو پرون یوه ویډیو جوړه کړې وه، وایي دلته طالبانو مثلا افغانان په کورونو کې ځای ورکوي، دلته چې مونږ بمبار وکړو، وایي دا خو ګناه دی، د طالبانو نه دی، ولسي خلکو دی چې دلته کورو کې ځای ورکوي. نو زه دې ملي اردو سرتیرو ته وایم چې تاسو لږ فکر وکړئ. صحیح دی چې دلته افغانانو په کورو کې ځای ورکوي، مجبوره دي چې ورېږي، خو که ورې نه کړي وژني که نه، هغه افغان وګړی وژني، هغه افغان وګړی وژني، کورنۍ ورته وژني چې کور ورنه کړي یا ډوډۍ ورنه کړي، ټوپک ورسره وي، سلاوې ورسره وي، خو ورځي ورباندې، یا بېچارګي سره څه وي، خو یا به کور کې یو چریز ټوپک لري یا به تمانچه لري. راشئ حق ووایو. خو که ځای ورنه کړي، ډوډۍ ورنه کړي، وژني که نه. ولې مونږ او تاسو اشرف غني ته ونه وایو، افغان دولت لوړپوړو چارواکو ته ونه وایو، امریکا ته ولې ونه وایو، نړیوالو ته ولې ونه وایو چې دا طالبانو ته سلا څوک ورکوي؟ مرکزونه دي. ولې پنجاب باندې بمبار نه کوي امریکا چې دلته راځي ما او تا په کورو باندې بمبار کوي، ما او تا افغانان په جنگ باندې اړولي دي. وای منظور پښتون لاړو چپه شو. منظور پښتون نه دی چپه، عام پښتون چپه دی وروره. منظور پښتون یو نر دی. بیا هم شینواري صاحب تا ته مې 2 ورې زنګ وویلو، 2 ورې مې زنګ درته وویلو، خو متاسفانه زنګ نه درته تېرېږي. بیا هم زه کوشش کوم اسلام آباد باندې هغه نه کوي چې هلته مرکزونه دي. ودېږي که نه امریکا په اسلام آباد باندې بمبار؟ ما په وطن باندې ازغن ترونه تیریږي. 42 هیوادونو ناټو ځواکونه پرته دي دلته په افغانستان کې. ولې مخه نه نیسي؟ خو یوه خبره مې یاد وګڼئ، لر و بر افغانانو ښه ځانونه پوه کړئ. زه به یا مړ وم یا به ژوندی وم. قسم په خدای چې افغانستان به یا تجزیه کېږي، د شته افغانستان به هم یا تجزیه کېږي او یا به د پاکستان 5مه صوبه ګرځي که تاسو دغسې ویده پاتې شئ. تاسو خو وایئ چې امریکا دی او ملي اردو دی، پلانی دی، اشرف غني دی. تاسو ګورو د حالات په مونږ تاسو را روان دی. جومات کې دې وژني، منبر ته ولاړ یې وروره ډاز بمه خلاصه شي وروره، چی دي وله جومات کې بمه وروته. ما ته زنګ نه دی راغلی. شینواري صاحب نو زه څه وکړم؟ وله څو ځلې مې زنګ درته وویلو وروره، بیا هم کوشش کوم. جومات کې مې وژني، بازار کې مې وژني، سرتیری مې وژني، هغه جنرال مې وژني چې حقیقت خبرې وکړي وروره، ډاز وی وژني. په یو ځای کې دې نه یم پرېښولی، سرک راته ډنګوې. زه بیا هم تمه وکړم امریکا نه ولې غلط شم. او دا ولس کې ډېره غټه ګناه دی چې مونږ او تاسو سر نه خلاصېږي په دې باندې.
دا ډیره غټه ګناه ده. راشئ حق ووایو، راشئ مونږ تاسو حقایقو نه ځان خبر کړو چې حق څه شی دی. امریکا دی او پنجاب دی، پښتونخوا ولا وایي زه پاکستان نه یم بل په امریکا باندې نځېږي. ولاکه دې توره کړي وي پښتونه رویشه نوره. ښه زه به ما باندې دا ټاپې تاسو مه وایئ ملګرو چې دا ولا د امریکا جاسوس دی یا به دا د اشرف غني چمچه وي یا به اشرف غني ته چمچه وي یا به پلني ته چمچه وي. دا شیان د ټاپې مه وایئ. زه حق وایم ولا چې سر هم ځي که مال هم ځي، نه مو مال پاتې دی نه مو سر پاتې دی، یو شی دی مونږ نه دی پاتې. راشئ حق ووایو، غلطه مبارزه مه کوئ. لوی افغانستان ټول اشغال دی. طالب ژبه دی ګونګه شه چې ته وایې افغانستان اشغال. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. صافي صاحب ښې جوړې. دم د دې کمیټونه مې ته وکړه چې لیدل دي دا که څنګه چې باب د ته وخت درکړې ما پرې چې خپلې خبرې وکړې که نه بس که دا کمیټونه خوشحاله اوسې. ګوره ته زه په دې باندې پوهېږم ته د طالبانو ملاتړی یې که نه، د دوی ملاتړی یې. زه تا سره نن بحث کوم په دې باندې. زه نه د طالب ملاتړی یم او نه د افغان دولت نه تمه لرم ده چې ما دپاره لوی افغانستان جوړ کړي. هغلته زه د افغان دولت ملاتړ کوم، د اشرف غني زنده‌باد به ورته ووایم چې د لوی افغانستان جوړولو دپاره په ملګرو ملتونو کې امریکا ته ووایي او امریکا ته دا ووایي چې ته لاړ شه د پاکستان هملته پاکستان کې د طالبانو مرکزونه بمبار که پوه شې، یخ ځای نه اوبه راخړي دي. یا هلته به زه زنده‌باد ورته وایم. دې ته زنده‌باد نه وایم چې ما وطن کې 18 کاله جګړه روانه وي چې ما ملي اردو ځواکونه وژل کېږي، ما طالب وژل کېږي، ما افغانان وژل کېږي. دې ته زه زنده‌باد هېڅکله نه وایم او هېڅکله یې ملاتړی نه یم په دې هغه کې. ملګرو تاسو ویډیو شیر کړئ، راځئ چې موږ تاسو نن حقایق ووایو چې حق څه شی دی. نر فوجي پنجاب فوجي مې درته بلاک کړلو پوه شې، کندې ته مې واچولی د پنجاب غلامه کندې ته مې واچولی بلاک جهنم کندې ته مې ولېږلی. Ufne pare nasuar شد؟ چند شد نسواره؟ نسوار 20 پوند. نه 5 نزدیکی شدی 5 نزدیکش. نه خود سایست 20. صافی صاحب لکه چې مصروف یې وروره دلته خلک انتظار دي. 5 پوند شد. خو مې مرزیات دي ورته. نه خدا حافظ. و با دلته یلته دا نه و چې سودا چې هغه سره کنه بس خبره بکنه ډیره غواړم. زه استاد ته دا وایم، ګوره زه استاد ته دا وایم، یو تا نه سوال کوم. وکړه سوال. چې تر لوی افغانستان اشغال دی که دا موجوده هغه اشغال دی افغانستان چې د کوم پاتې دی؟ ټول لوی افغانستان اشغال دی. ولې د طالبان لوی افغانستان اشغال دپاره اشغال نه وایي چې فقط د یو افغانستان باندې لګیا دي، تر اټکه بسینه پورې نه یادوي، فقط د دوی دریځ دغه دی چې افغانستان کې امریکایان دي. ولې دوی دا نه وایي چې تر اټکه بسینه پورې ټول اشغال دی؟ دوی خو یوه ورځ هم ونه ویلې. وایم چې ګوره که وایي هم دې وایي که نه وایي الله دې تباه کړي. څه هر څوک چې اوسېږي زما پلار هم اوسېږي چې طالب نه چې ملا عمر هیبت الله هم اوسېږي چې د لوی افغانستان ځمکه نه غواړي، لوی افغانستان جوړېدل نه غواړي، خدای دې د خنزیر مرګ وکړي. چې هر څوک اوسېږي زموږ خاوره ده د افغانستان زموږ خاوره تر اټکه پورې زموږ خاوره ده. چې هر څوک اوسېږي که نه چې په هر نامه اوسېږي چې په هره ډله کې اوسېږي په هر ګروپ کې چې اوسېږي که نه چې د لوی افغانستان خیر نه غواړي او لوی افغانستان نه غواړي او لوی افغانستان ته د خپلې د خاورې د ځمکې په سترګه نه ګوري که نه هغه بې غیرته دی بې ناموسه دی. هغه د کومې خبرې چې هر څه شی پکې ووایي که نه هر لغات چې ته استعمالوې که نه زه به ته استعمالوم ته به یې استعمال کړې که نه. نو زه وایم چې زما په افغانستان کې ته بمباری چې ته مثال خبر تا طالب ته کور کې ځای ورکړی دا طالب ته ورکړی که نه آیا امریکا ته پوهېږي خپله د امریکا په امریکا کې هم چغې وکړي، په اروپا کې هم چغې وکړي، په ناټو کې هم چغې وکړي، په جنیوا کې هم چغې وکړي، په افغانستان کې هم چغې وکړي چې د پاکستان نه راځي. خو چې د پاکستان نه راځي وخت خرکوسه نو هماغلته به بمبار وکړي، په اسلام آباد کې به کوي، په کراچۍ خیر د په ادبیاتو کې خبرې وکړه. د کوم الفاظ چې استعمالوي خرکوسه مرکوسه دغو شیانو نه هېڅ ګټه نه لري. لږ په بحث به کوو په ادبیاتو باندې، چا ته به توهین نه کوو، نه به دغه ټکي استعمالوو. صافی صاحب وخت درکوم خو لږ ادبیات مراعات کوه وروره. انشاءالله. ولې نه زه نه کوم ګوره چې موږ چې د په افغانستان کې تباه شوي اوسېږي که نه هېڅوک حقیقت نه وایي
سید اشرف غنی ته به هغه وخت کې زه د ګوره اشرف غنی ته به هغه وخت زه وایم حقیقت ته ووایه ته خلکو پسې مه ګرځه وروره زه حقیقت وایم ته حقیقت ووایه راشه حقیقت دپاره زه راوتلی زه حقیقت دپاره نن موضوع ما راوبسلی نن به حقیقت وایو حقیقت څه شی دی ته یې ووایه نور به یې نه وایي ته یې ووایه وروره ته هم افغان یې پښتون یې وروره زما رب الله دی زه د نورو رب بندګي نه کوم د عبدالرحمن بابا یو شعر دی وایي که نه زه د رب د پاک رب بنده یم دا مې حال دی چې بنده د بل بنده شي څه به یې حال اوسېږي زه د رب بندګي کوم زه د انسان بندګي نه کوم که احمد نوم یې سي که زیازی نوم سي که صافی نوم سي که هر څوک سي زه د رب بندګي نه کوم زه د رب بندګي کوم زه د انسان بندګي نه کوم د هېچا پروا نه ساتم ستا خبرې که د لرې که د بر اوسېږي که زه حق وایم زه د هېڅ افغان نه کومې خبره د هېڅ انسان په دنیا کې چار انسان دی که کافر دی که مسلمان دی زه د انسان بندګي نه کوم نه مې تر اوسه پورې کړې ده او نه یو ته پروا ساتم د رب بندګي کوم یو ورځ باندې پیدا کړم په یو ورځ مې پناه کوي دنیا نه حق وایم پروا نه ساتم ستا خبرې که نه چې په افغانستان کې په طالب باندې حمله کوي که نه ولې په پاکستان کې به نه کوي چې امریکا کې امریکایان چې دي په افغانستان کې آفرین د ما نظر هم دغه و تا به ویډیو لیدلی وي یا به دې نه ویلې ما هم دا وویلې چې مرکزونه په پاکستان کې دي په کوټه کې دي په اسلام آباد کې دي هملته ناستې دي طالبانو مشران مغه حمایه کوي ما پښتون نه طالب جوړوي ما پښتون نه دهشتګر جوړوي ولې امریکا په پاکستان باندې په پنجاب باندې حمله نه کوي په اسلام آباد باندې دا ما وویلې لایف کې دا خلک شهیدان دي زما ستا خبرو ته ضرورت نشته دی امریکا ته خپله معلوم دي پوهېږي مثال خبرې چې په کوم د پاکستان په کوم ځای کې دي په کوم کونج کې دي که نه زما ستا استخبارات ته بیچاره ته غریب سړی اوسېږي زه هم غریب سړی اوسېږم ما تا په غریب هندو دی چې ایمان نه لري موږ غریبان نه یو وروره زه نه یم غریب زه نه یم غریب زما خبره ته غوږ شهزاده مطلب مې دا و چې ما تا دغنه پوه نه لرو لکه دغنه استخباراتو کې دا موږ په چې استخباراتو زه تا چې کومه پوهه لرو پوه شوې دومره هېڅوک هم پوهه نه لري وروره زه تا د ټولو نه ښه پوهه له زه تا ولسي خلک یو نه د طالب ملاتړ کوم نه د اشرف غني په دې دریځ کې چې روان وي اشرف غني ملاتړ هم نه کوم تر څو پورې د لوی افغانستان جوړولو دپاره ګامونه پورته نه کړي امریکا ته دا ونه وایي چې مرکزونه وروره پاکستان کې دي د دهشتګردو لاړ شه مغزي کې اسلام آباد باندې بمبار وکړه دا دروغ هغه زه نه منم چې ما افغانستان کې ملي اردو جنګوي طالب مړ کوي او ملي اردو مړ کوي افغانان وژني افغانانو منځ کې انتحاري حملې کوي او تجارت دې روان کړی دی دا زه نه منم زه نه امریکا شتون دا رقم زه غواړم په افغانستان کې د مطلب دغه مطلب مې دا و چې امریکا ته نه خبره ده چې په پاکستان کم کونج کې څه شی کار کیږي صحیح ده هغه د پاکستان د پاکستان د کوټ د هر کونج نه خبره ده که نه د پاکستان کې چې هر شی کېږي امریکا ته خبره ده چې په هر کونج کې کېږي که نه زه دا وایم چې امریکا په افغانستان کې بمبار کوي ولې په پاکستان کې نه کوي لنډ مثال برته دا وایم چې دوی په د قندوز کې چې په مدرسې باندې بمبار کوي دلته د پاکستاني چارواکی راغلی دی زه دغه پوښتنه د امریکایانو نه کوم چې دا د پاکستان نه چې را روانېده ولې د په لاره کې نه کوله ولې د په پاکستان کې ونه کوه ولې د په چې افغانستان ته راته چې دغه مدرسې نه چې دغه افتتاح خلاصه شوي وه هغه دستربندي شوي وه چې بېرته پلار راته که نه هم ستا استخبارات سري که نه بیا د پلاره ولې نه وژه بیا چې کوټې ته رسېدلی بیا به دلته وژلي چې د کوټې شورا ته غړی راغلی وکړ په افغانستان کې هغه کوله که نه زما افغانانو تمچل جوړ کړی زما افغانان تباه کوي زما مدرسه هم تباه کړله زما په مدرسې تاسې ولې بمبار وکړه که نه چې توی چې د پاکستان یو حد د پاکستان یو غټ سړی راغلی و او دلته مدرسه کې و که نه اول به د هغه پاکستان کې ختم کړی و که چې مخکې د راتګ نه مدرسې نه که بیا د مخکې نشو ختمولی که نه چې مدرسې کې د افتتاح خلاصه شوي افغانان خپل کورو ته تللي وی په دې لاره به دې ختم کړی و دولت دا وایي چې دا دلته مدرسې کې چې ته مثلا دیني زده کړه کوې تعلیم کوې ته باید مانه اجازه واخلې ته باید خپل سري دا ونه کړي چې ته ټوپکې راواخلې د دولت په ضد باندې شعارونه ورکوې نارې وایې دا کار خو موږ مخالف یو باید دولت نه اجازه اخیستې وای ګوره دا دولت ته بالکل صحیح ده باید دولت اجازه اخیستې وای او دولت نه باید دا خبره کړې وای چې موږ سره خبر موږ دلته دا شی کوو که نه خو زه دا چې هغې اجازه وانه اخیستله نو زه وایم چې د یو نفر دوه نفره ولې دوی 50 نفره بېګناه نور ووژل زما پوښتنه سوال دا دی که نه ولې دا سړی تا بل ځای کې نشو وژلی زما سوال ته جواب راکړه دا سړی تا بل ځای کې نشي وژلی که ته وایې چې یاره زما په بل ځای کې وسه نه رسېدله خو صحیح ده که ته ما ته دا دلیل به ما ته وایې منطق به بې منطقه خبره نه ولګي که ته دا وایې چې یاره په همدغې مدرسې نه په بل ځای کې زما په وسه نه رسېدلې یا بل ځای کې زما لاس ته نه راته یا بل ځای کې زما ګیر ته نه راته یا بل ځای کې زما په وسه نه چې ما مړ کړی وی بالکل سره زه منم چې ستا خو همدغه مدرسې کې په وسه وه بل ځای کې په وسه نه وه دا مدرسه کې 50 نفر د افغانانو پسې شهیدان کړل که نه ستا په بمبار وکړه صحیح ده رښتیانګي د مدرسې نه که وتلی نو ستا لاس ته نه راته
یا تا پیدا کولی نه شو یا ته د مرکز نه خبر نه وي مرکز نه خبر نه چې کوم ځای نه راغلی دی بېرته چې ته همغه مرکز ته همغلته هم خبر وي په دې لاره کې ته نه خبره چې کوم ځای ته تا ولې بیرون نه وژې مثال خبرې که نه دا خو بې منطقه دلیل دی چې ته ما ته وایې چې تا ولې ما ته خبر نه راکړ د مدرسې کې ستا زه هم تا ته تا دا بل ځای کې نه شو وژلی زه به دې سره وژلی مدرسه به دې مباره کړې هېڅ خبره زما درنه ګیله نه وه که تا بل ځای کې پرې وسه نه رسېدله بل ځای کې دې وژلی نه شو بل ځای کې پرې بمبار نه شو کولی خو نه تا د زه استانه یو سوال کوم زه چې استاد ته ووایم دا بام نه ځان راوغورځوه آیا ته غورځوې نه ولې وغورځوم ځان د طالبان ولې پاکستان په خېټه کې ننتلي دي پنجاب په غېږه کې ناست هغه نه ټوپک راوړي وروره دلته افغانان وژني ورباندې ولې خو چې زه دغه وایم چې د پاکستان کې لري که نه خو زه هم دغه اشرف غني صاحب چې په افغانستان کې د امریکایان بمبار کوي ته په فراه کې کوي په نیمروز کې کوي په کندوز کې کوي په چاردره کې کوي په پکتیا کې کوي پکتیاوالې تباه کړي دغه کومې خبره دغه ورته ولې په کابل کې ورته نه وایي چې وروره چې ولې دا زما ملک بمبار کوي که تا اشرف غني ما ته یو ویډیو کې د 15 کاله په دې باچۍ کې ته ما ته یو ویډیو کلیپ وښیه چې ته ولې چې امریکایان وحشت وکړو لکه کرزی مې یو غلام خو هغې به کله بیا مې یو وحشت یو غندنه به یې کوله د امریکایانو ته ما ته د اشرف غني یو ویډیو ما ته په مسنجر کې راولېږه کلیپ یې وښیه چې اشرف غني دغه هغه د افغانانو سره خواخوږي کړې ده یا ولې چې امریکایانو دغه ظلم وکړو دغه په پلانکي ولایت کې بستانکي ولایت کې د طالب په نامه یا طالب پکې وو یا پکې نه وو دغه نه 50 نفره یا 60 نفره ښځې او ماشومان پکې مې خبره تور دود کړي په بمبار باندې دغه ورته ولې نه وایي چې تاسو په پاکستان کې عملي نه کوئ ولې مرکزونه ورته هلته نه ختموي زما دغه سوال دی دا خبره دې منم زه موافق یم دې نظر سره دی زه دا وایم بالکل ما مو ویلې اوبه چې راخړېږي په سر نه راخړي دي پنجاب نه همغه ورته ټوپک ورکوي همغه ما پښتون نه دهشتګر جوړوي باید اشرف غني او موجوده دولت په امریکا باندې فشار راولي باید ورته ووایي باید نړیوالو ته ووایي او وطنوالو ته ووایي چې راپورته شئ لریدونه وکړئ د امریکا په ضد باندې چې امریکا د پنجاب په وړاندې خپل دریځ نه ښکاره کوي مونږ د امریکا نه غواړو دا د اشرف غني هم واوري ته هم واوره طالب دی هم واوري بل دی هم واوري بالکل اما ولسي وګړي قرباني کېږي اما ولسي وګړو په منځ کې د پنجاب نه بمونه راځي په رڼا ورځ باندې پښتنو په وینو تجارت روان دی مونږ هلته اشرف غني منو هلته دولت منو چې کله د پنجاب په وړاندې خپل دریځ ښکاره کړي هلته دې ختم کړي زما ملک زما ملک ته چې راشي بیا دلته پې بمبار کړي هغه نه چې په لاره کې را روان اوسېږي په دې غرونو کې را روان اوسېږي په دې هغه کې هلته مرکزونه کې چې مثال خبرې هغلته پې مرکزونه دي هلته نه وژني زما کلي ته چې راشي مثال خبرې یا زما کور ته په زور راغلی دی خو یا زما زه غولېدلی ما ورسره کومک کړی دی هر شی اوسېږي که نه یا زما کور ته په زور راغی یا زما کلي ته په زور راغی ته راځې که ما خبر د یو نفر زما کور هم تباه کوي زما کلی هم تباه کوي مرکزونه نه ولي ما ولي دا څه رقم منطق ده دا خو د ماشومانو دلیل دی که نه خو نه موږ ته 18 کاله کېږي موږ په تباهي کې اچولي موږ په بربادي کې اچولي حقیقت وایي زه د دې خبرې ملاتړ کوم چې ما افغانانو کورونه مه ړنګوه اشرف غني ورباندې ته خپل غبرګون ښکاره کړه د امریکا په وړاندې امریکا ته ووایه چې مرکزونه پاکستان کې دي پنجاب بمبار کړه اسلام آباد ووله اما وطن کې مرکزونه نشته دي طالبانو اما په وطن کې طالب دا قدرت نه لري قدرت ټول پنجاب سره دی پنجاب باندې حمله وکړه پنجاب ړنګه تر امونه بسینه پورې خاوره راخپلږه لر او بر افغانان ټول غلامان دي که اشرف غني نشي راپورته کولی ولس دې راپورته شي بالکل درته دا وایم بالکل اشرف غني به یې مرۍ کې تړلی وي وروره زه خو یې نه یم تړلی ته خو یې نه یې تړلی که نه ولسه راپورته شه دریونو کلارې بندې که روان دي 18 کاله کېږي مونږ یو افغانان ژاړي سوله غواړو نه سوله شته نه ښه شته نه بد شته سولې کاروان راووتلو وروره یوه میاشت په پښو باندې پښې پلی شولې سوره رانغله نن ورځې پورې افغانان سولې ته لیواله دي سوله نه راځي اشرف غني وایي چې انتخابات چې وشي بیا به مونږ سولې په اړه خبرې کوو زه تا انتخابات څه کوم اشرف غني ته ما ته سوله راوله ته مونږ د بدون د انتخاباتو یې مونږ ولسمشر یې ضرورت هم نشته انتخاباتو ته انتخابات مه کوه مونږ ولس درته دا رایه دی چې ته د سوله راولې افغانانو ته لر و بر پښتنو ته خپل دریځ ښکاره کړي د پنجاب په وړاندې رایې ته جد نشته مونږ ولسمشر یې څومره مصرف چې په دې باندې کوي په انتخاباتو باندې مسجد ور باندې جوړ کا سړک ور باندې جوړ کا پنتون ور باندې جوړ کا مونږ غریبان خلک یو مونږ وطنوال غریبان خلک دي مونږ د امریکا انتخابات نه منو دا رقم ما وطن کې د جګړه روانه وي ما په کور د بم غورځېږي پنجاب نه د بمونه راځي ما پښتنو په وینو د تجارتونه کېږي ته ما ته وایي چې انتخابات وکړم بیا وروسته مونږ سولې په اړه باندې خبرې کوو یا 15 کاله وخت لري وایي سوله 15 کاله وخت نور هم لري 18 کاله کافي نه دي ولسمشره بس دی که نه مونږ خو نور اتوان نه لرو د جنګ مونږ ستړي یو پوځې ته راغلي یو نشي راوستلی ولس دې راجګ شي غبرګون دې وښیي دا څه رشخند روان دی
هماغه ستا خبره ده بالکل دې ښه خبره کړې دغه یو لغت د دوم ځکه استعمال کړی د افغانانو لپاره ګوسپندي ملت دا ګوسپندي ملت دی چې تا دغه کوم لغت ګوسپندي دی ګوسپندي ملت بالکل ګوسپندي دی وروره چې په دې په ښکاره وروره د افغانانو وژل روان دي په ښکاره لر و بر پښتانه خرڅوي په امریکا باندې پنجاب د پنجاب په وړاندې امریکا دریځ نه ښکاره کوي بالکل د مونږه لر و بر افغانان ټول تر امونه بسینه پورې مکمل ګوسپندي دي مکمل غلامان دي دا بالکل مړ ملت دی پاچا خان بابا خبره چې کوم کام راپورته کیږي نه غندنه نه کوي هغو جنازې به روانې وي سل نفره مړه شي وای خدای دې وبخي ولې که خدای بخي که نه بخي دا څه کار دی چې خدای دې ته راشه دریځ ښکاره کړه راپورته شه مظاهره وکړه سرکونه وتړه فشار راول امریکا باندې چې ما ته سوله راولې د پنجاب په وړاندې دریځ ښکاره کوي واوسئ ما په خاوره کې نه ښکاره کوي وزه رنګ دې ورک شي ما بالکل صحیح خبره ده زازی وروره ګوره چې امریکا سره تا امضا کوله اشرف دلته خل نه ختي کنه اشرف غنی بابا دی چې دی کنه ګوسپندي ملت دی کنه دا زه د ګوره اشرف غنی غوږ ونیسه زه ځکه اشرف غنی بابا وایم چې دا نه منم چې ما ته خلک وایي چې اشرف غنی خدمت نه دی کړی اشرف غنی تر خپل وسه پورې خدمت یې راته کړی دی ودرېږه زه ته اوس خدمت وکړم پاکستان نه یې نه راخلاص کړي او مواد غذایي ته ډېرې لارې پیدا کړي بندونه جوړ کړي دي دې زه ملاتړ کوم اشرارو نه چیغې وبسلې په پارلمان کې غلو نه چیغې وبسلې د دې ملاتړ کوم ستایم دلته نه ستایم په دې هغه کې چې دا د پنجاب وړاندې ولې دریځ نه ښکاره کوي د افغانستان جوړولو لپاره ولې د دریځ نه ښکاره کوي امریکا د ما په کور باندې بمبار کوي امریکا ته ولې نه وایي چې ته طالب وژنې لاړ شه د طالبانو مرکز وژنه اسلام آباد باندې بمبار وکړه زه دا وایم نور زه د غني مخالف نه یم د دې دوه شیانو مخالف یم زه ګوره زه د تا وایم که نه چې په امضا د سره کول امریکا سره چې تا امضا کوله چې تا هغې ویلې که نه چې موږ د افغانستان ټول حریم نه به ستا دفاع کوو موږ سره امضا وکړه ستا د وطن دفاع ساتل په موږ دي که نه چې په کونړ او په ننګرهار باندې په پکتیا باندې چې د پاکستان کروزونه راتلل امریکا ولې ته مخه نه نیوله مثال خبره تا خو ولې ستا حریم موږ ساتو یو تا سره بېقیده اشرف غني صاحب اشرف غني په صفات ما وایي دلته داود خان وایي اشرف غني په صفات اشرف غني ته خو موږ بد نه دی ویلي په سترګو ړوند شي په غوږو پوڼ شي موږ خپل حق وایو داود خان موږ اشرف غني ته بد نه دی ویلي موږ بابا ورته وایو موږ ولسمشر ورته وایو موږ دا ورته وایو چې ته د انتخاباتو نه مخکې سوله راوله موږ ولسونه لیواله دي سولې دپاره د لوی افغانستان جوړولو دپاره ګامونه پورته کړه امریکا یې ما په خاوره کې طالبان وژني امریکا ته دی وایي چې د طالبانو مرکزونه اسلام آباد کې دي کوټه کې دي هلته یې وژنه اسلام آباد بمبار کړه دا حق خبرې دي که ته زو ما حق باندې ته وایي چې اشرف غني ته توهین مه کوه اشرف غني ته توهین نه کوو مونږ ورته بابا وایو مونږ ورته ولسمشر وایو مونږ ورته جلات معاب وایو مونږ ورته د افغانستان پیاوړی ولسمشر وایو قهرمان ورته وایو اتل ورته وایو غزي ورته وایو هر څه ورته وایو خو دا خو دې وکړي دا خو نه منم در سره کړم چې ما په کور باندې بم اچوي وروره وایي دلته طالبان دي دلته ترهګر دي چا ورکړې اډې چې ته وایي چې ترهګر دي کوم ځای کې دي مرکزونه یې هغه ځای یې وله مرکز یې وله اوبه پاسه نه راخړي دي ولې حق نه وایې تاسې بالکل ته ما ولې خپل ما ملک زما ملک ته به کوم ځای چې مرکزونه خبر اوسي هلته څه نه وایم زما ملک ما ملک کنه هلته چې هله په دې کلي کې دا او په دې کلي کې تېر شو که د طالب یو موټرسایکل سره په دې کلي کې تېر شو ته هغه کلی بمباری ولې دې د طالب په موټرسایکل باندې تېر شو وروره چې مرکزونه دي هغه ځای نه ولې چې کوم ځای کې زما په کور باندې زما چې خالي په کلي باندې د طالب موټرسایکل زه د دې خبرې ملاتړ یم وروره مرکز نه ولې ما ولې ما حق خبرو ده دروغ نشته ورکې څه چې حق دی هغه به وایو خو زه دغه چې زما ته چې دغه دروغ نه منو که چا زړه ښه وي که چا زړه بد وي وروره نن موضوع په حق باندې نه قربان دې شم صافی صاحب ډېره مننه یو څو خبرې نورې کوم زازی وروره دا وطن د اشرف غني تنها نه دی تو د بابا وایې که موږ به د ټول بابا وایو خو دا وطن تنها نه د بابا دی نه دا وطن زمام دی نه دی کاکا دی نه دی بابا دی نه دی لالا دی نه دی دتک دی دا وطن د ټولو دی هیڅ افغان دی بل افغان نه کم نه دی بالکل وروره نظر حق لري ته باید شریکي نظر زه باید شریکم نیوکه باید وکړو دلته زه تا وژل کیږو نه اشرف غني زوی وژل شوی نه اشرف غني لور وژل شوی نه د ډاکټر عبدالله لور وژل شوی نه د بل وګړي لور وژل شوی نه د اتمر لور وژل شوی زوی وژل شوی دلته مونږ او تاسو وژل کیږو مونږ تاسو وینه مونږ او تاسو روانه دی مونږ تاسو باید خپل نظر شریکو د مونږ تاسو چې رای ورنکو داخله هیڅ شی نه دی بیا دا د مونږ په رایو باندې راغلي دي مونږ نوکران دي مونږ مزدوران دي مونږ چې رای ورنکو د هیڅ شی نه دي که د امریکا په رایو راغلي وي هغه بیا بېله خبره ده
منګه وروره منګه چې دا تباوي دا موږ چې جاړو همدغه لپاره که نه چې دوی حق نه شي ویلی که نه پاتې شي د پاکستان لپاره ته وایم دویم چې د افغانستان ځمکه چې دا 125 کاله 100 کاله دپاره کړې 125 کاله شله چې راغلې ده که نه هغه ځمکه خو موږ ته چې نه راوانغسله سره د دې چې اوس د کومې خبر تورخم دروازې چې درول شوي دي دا د پردې شاته معامله شوې ده دا سیمې خاردار چې تېرېږي اشرف غني صاحب ورته قرار غلی ناست ورته ګوري که نه افغانستان زما خاوره د قسم به خدای چې په ځان تباه کړم مړ کېږم خو دا د سیمې خاردار دروازې ته نه منم هو بالکل زه خدا منم دا د ټول افغانانو واوري چې د دروازو او د سیمې خاردارو سره معامله شوې ده موږ ولې چې موږ ته به اشرف غني خپله خاوره راواخلي د پاکستان نه هغه خو ترې روا نه غوښتله که نه د دروازو یې ته اجازه ورکړې ده د سیمې خاردار یې ته اجازه ورکړې ده دا معامله شوې ده وورونه را شوې ده که نه منې سبا به وپوه شي دا خبره ولې د کوم کور ته غله تلي ولې څه شی کوي ولې ډول غږ ولې ته کومه دا ستاسو غولې غږ نشته دی ولې د ډول غږ به سبا واورې د غلو ته ویل چې ته به د ډول غږ سبا واورې چې د ریسک کاران نه کوي وروره بیا نو پیدا نه کوي د ډیرن افغان تار پاړه باندې ولسمشر د مونږ هم دا غوښتنه کوو زه ورنه دا غوښتنه کوم زه د افغان زه حق لرم زه افغان زما خاوره ده زه افغان یم باید ښکاره کړي 15 میاشتې دولت پاتې دی ولسمشره په دا موجوده دولت کې افغان تار باندې سیمونه تیر شوي دي ته باید د ریسک ښکاره کړي دا یو افغان نه مني نه لر مني نه بر مني دا ولې چپ دی دا ولې چپ دی دې په وړاندې باید خپل د ریسک ښکاره کړي بالکل دا د حق دی وروره دا ولې چپ دی د دروازې چې جوړولې پې ولې چپ دی که دا سیمې خاردار چې تېرېږي اشرف غني صاحب ولې چپه خوله ناست دی بس چې چپ دی وروره بس چې چپ دی دی به هم ناکامي وروره یو افغان به راپورته شي وروره بل افغان چې ووایي پوه شي لکه مشال ټکر غوندې یو پښتون به راپورته شي د جنګ اعلان به وکړي ورسره پاکستان سره ورځو به ورباندې یا به ځانونه ورباندې وژنو یا به پنجاب وژنو راجک شي وایم راجک شي کومې خبرې راجک شي که نه زه کومې خبره راجک شي خپله خاوره غواړي که نه ګوره دا مبارزینو ته زه بیا هم مثال خبره که دوی وایي چې رښتانګي افغانان دي په افغانستان باندې زړه درکړي که نه خپله خاوره غواړي یوه خبره زه بله درته وکړم ګوره صافی صاحب ته مثلا طالب ملاتړی یې که نه ما لیدلی چې طالبانو ملاتړ وښه زه د هر افغان طالب یم چې زه د هغه چا ملاتړ یم چې افغانستان ته ازادي غواړي د افغانستان خپله خاوره کم ته د طالب ملاتړ کوي یو دکه ښه اشرف غني خو خاین شو اشرف غني افغان تار اجازه ورکړه دلته طالبان وایي 70% خاوره د مونږ په لاس کې ده ولې طالبان خپل دریځ نه ښکاره کوي د پاکستان په وړاندې د افغان تار مخه ولې نه نیسي ګوره چې ته چې صاحب هغه دا دی ورو یو شي ته به د خیال ساتې که ته 80% اوسېږي که 90% اوسېږي چې ته رئیس جمهور نه اوسېږي تا سره دنیا ممالک سره تا په رسمیت نه پېژني د افغان ته د طالبانو پاسپورټ ماته وښیه ته د طالبانو رسمیت ماته وښیه ته د طالبانو یو واکداري ماته وښیه مثال خبر په رسمیت باندې د هغې نه امضا چلېږي د هغې طالبان کمزوري دي یعنې طالبان کمزوري دي کمزوري نه د هغې امضا نه چلېږي د هغې رسمیت نشته د هغې پاسپورټ نشته دا رسمیت امضا د اشرف غني چلېږي نو چې هغه رسمیت نه لري رسمي هم نه دی پاسپورټ هم نه لري ولسمشري هم نه لري نو ته په کوم اساس باندې بیا د طالب نه تمه لري ولې ته ملاتړ کوې زه د تمه نه لرم زه دغه تمه لرم زه تمه نه لرم که نه زه یم چې زه په افغانستان کې تباه کېږم د طالب په نامه زه یم ولې په مرکز کې دغه امریکا حمله نه کوي زه د طالب ملاتړی نه یم چې زه یم مثال خبرې زه یم چې زه د طالب په نامه مړ کېږم په افغانستان کې ما ته طالب وایه که نه زه م افغان یم ته م افغان زه یم چې ته په ما افغانستان کې ما ته کومې خبره ده زه د طالب په نامه مړ کېږم مثال خبرې که نه زه یم چې هغه د مرکز نه راځي ولې هغه نه کوي که نه ولې په هغه ځای باندې حمله نه کوي که نه زه یم ته ما زما غږ واوره زه یم ته زه ستا ورور یم که نه ته زما غږ واوره بالکل د ما ورور دې کې خو شک نشته هر افغان د موږ ورور حق لري بالکل دا خبره منم زه درته چې یم چې زه درته دا وایم چې زما په کلي باندې چې طالب پیاده تېر شي هم زما په کلي باندې ته راکېټو د بمبار کې که نه که زما په کلي باندې موټرسایکل باندې طالب تېر شي که نه هم ته ما ولې مثال خبرې که نه زه د واوره زه مجبوره یم ما مه مړ کوي که نه ما په زور تاسې ما نه په زوره طالب جوړوئ په زور په خپل لاس باندې ما طالب نه جوړوي په خپل لاس تاسې ما د حکومت د خلاف کوي که نه زه یم چې طالب په زما په دې کوڅه کې هم تېر شو که نه ته یو بم راخوشي کوې ورباندې ولې په دې کوڅه کې طالب تېر شو ته خو ما مجبوره کوې که دې خبرې ته ته خو زما فامیلي دې تباه کړله ته خو زما کور دې تباه کړ زه دې په طالب په نامه چې زما په کلي کې طالب تېر شي ته راشي چې طالب په دې کلي کې تېر شي لکه د مار څخه یا د مار چې خا په دې لاره کې تېر شوی په دې کلي باندې مار تېر شوی دی چې طالب زما په کلي کې تېر شي زما په کوڅه کې تېر شي ته راشي ما ګیر کې زما لاس ونیسي زما لاس تړلی بوځي په چرخي کې هم بندي کړي یا ګوره په باګرا کې هم بندي کړي یو سوال زه بل کوم ګوره دغه طالبان ولې د پنجاب په وړاندې جهاد فتوا نه ورکوي دا خو جهاد ټیکهداران دي که نه ولې ولس ته غږ نه کوي چې راځئ راپورته شئ مونږ در سره یو مونږ د افغان تار مخه نیسو ورځو ورباندې پاکستان باندې دوی ولې دریځ نه ښکاره کوي مهرباني وایم چې هر څوک یې نه کوي که نه هغه بېغیرته دي بېناموسه دي هغه په وطن فروشه اوسېږي چې هر څوک یې غږ نه کوي که نه هغه ته احمد محمود زه طالب ملا عمر ملا هیبت الله او اشرف غني چې ټول مثال خبرې که نه هر څوک چې د خپل لوی افغانستان نه غواړي او ازادي نه غواړي خپل د خاورې نه غواړي
او د کافرانو نه په جدي دا نه غواړي چې یا به جنګ ختموي یا به زموږ ملک پرېږدي. زما ملک ما ته چیرې چې زما ملک زما په کوڅه باندې طالب تېر شي ته په ما به راخوشي کوي. په پاکستان کې کومه خبره نه کوي که نه جنګ چې نه ختموي دا رقم دروغو سیاست چې پر مخ وړي مونږ ولسونه خلاف یو د امریکا. ولس باید راپورته شي خپل غبرګون وښیي. ولسمشر باندې فشار باید واچوي. ولسمشر ته باید ووایو چې ولسمشره ته خو دې ما په رایه باندې راغلی ته خو دې ما په رایه باندې راغلی او امریکایان دې ما په کور باندې بم غورځوي ولې په اسلام آباد باندې نه غورځوي اوبه خو یو ځای نه راخړي دي. دا بالکل صحیح خبره ده. د لوی افغانستان جوړولو دپاره امریکا ولې ګام نه پورته کوي ولې ته یو ټویټ نه کوي ولې مرګلو ملتو باندې غږ نه کوي چې نن منظور پښتونخوا کې وروره خپلو حقوقو دپاره راپورته دی د تورست ریاست د انګریز ریاست د عین لاندې مبارزه کوي نن هم په کوټه کې نیولې ولې ته غبرګون نه ښکاره کوي. هلته مونږ ادعا کوو دا ولرو چې تر ټکه بسینه پورې خاوره دې مونږ ده ولې تاسو د په مرګلو ملتونو کې تاسو غږ نه پورته کوئ دا مونږ نیوکه دی ورباندې بالکل دا د حق دی وروره قربان دې شم. ډېره مننه صفا صاحب خوشحاله اوسئ. الله دې راته ژوندی لره خوشحاله اوسېږي که نه ټول افغانانو ته دې الله تعالی ژوند ورکړي لر بر یو پښتون دی او موږ خپله خاوره نه پرېږدو کومه خبره چې کومه خبره موږ د اشرف غني نه که د هر چا نه اوسېږي دا امضا کړي ده دا دې لغوه کړي د پاکستان سره موږ قرباني ته ودرېږو موږ ولږه قبلوو موږ تنده قبلوو موږ هر شی قبلوو چې هر چا امضا کړی د پاکستان سره دا دې لغوه کړي موږ نه دروازه منو موږ نه سیمې خاردار منو تر قیامته پورې نه منو که نه چې څوک یې مني هغه بېناموسه دی هغه بېغیرته دی. نه منو الله اکبر. مرګ ته تیار یو جهاد ته تیار یو په جنګېږو ورسره په تش لاس په تیږو باندې جنګېږو ولسمشره دا شیان مونږ نه منو. دې په وړاندې به دریځ کره کوي د افغان تار مخه به نیسي هر افغان باندې فرض هغه که لر دی او که د بر دی پښتانو په منځ کې جدایي نشته تر امونه بسینه پورې لوی افغانستان خاوره دی. ولسمشر که د حکومت که د دې په وړاندې دریځ نه ښکاره کوي مونږ د حکومت ملاتړ هم نه کوو که طالب د دې په وړاندې هغه نه کوي مونږ هغه طالب باندې نالت وایو هېڅ د حکومت دریځ یې ښکاره کړی نه دی طالبانو. افغان تار باندې ولا وایي افغان تارونه مو راټول کړل ویډیو جوړه کړي ما ولس په غلطوي نه دی منم طالبه مرد آباد مرد دی وید پاغه طالب باندې چې د پنجاب وړاندې ټوپک نه راپورته کوي او یا پیسه د خاورې دعوه لري او یا پیسه د چیغې وایي چې خاورې ما لاس کې ده جکه کنه ټوپک جکه کنه د افغان تار په وړاندې وجنګېږه پنجاب په وړاندې ولس رویښ که ولې غلی طالبه غلی کنه طالبه ګوره ته دې خپل کوشش وکړه ګوره طالب که بې غیرته نه اوسېږي ګوره موږ تمه نه لرو طالب نه موږ تمه نه لرو نه صفا درته وایم موږ تمه نه لرو طالب نه به خفه کېږي نه به خوشحاله کېږي حق وایو حق به وایو حق به مونږ لاره دی تمه نه ورته لرو دا ورته سوال کوو چې افغانان مه وژنئ دا ورته سوال کوو چې سړکونه مه ړنګوئ دا ورته سوال کوو چې قرار کښېنئ خپلو بچیانو سره که تاسو رګیر وایي مونږ ته ووایئ په لایف کې چې ولا مونږ د پنجاب نه رګیر یو مونږ کورنۍ پنجاب نیولي دي مونږ به ولسمشر نه فشار واچوو لرینونه به وکړو لر او بر افغانان به راجي کړو تا به راخلاص کړو د هغه نه موږ نه تمه نه لرو نه مې لرلې ولا که نه ورته ولرم. بالکل صحیح خبره ده. دهشتګر دی مشهور دی وروی طالب دهشتګر اشرف غني چې ما سره 45 کوپري ملکونه دي کنه ستا په دغه زور کې تاسو سره بیا پاکستان دروازې ودرې سیم خاردار تیرې ته تغل نه اسو چې په خونه نه اسو خو موږ په چې ته تاسو ورته ویلي چې اشرف غني ورور تکړه سړی دی بالکل یو نه کېما زم ته طالبم بې غیرته دی چې کومه خپل د خاورې لپاره نه و چې تی کنه هغه کې ایمان نشته دی هغه کې وجدان نشته چې خپل د خاورې لپاره کومه خبره دغه نه و چې دغه د سیم خاردار ولې تیریږي ولې په عمل نه کوي ولې یو څو خو د مردار کې کنده چې د سیم خاردار تیری کنه یو ځای کې خو دی وخی چې دغه وګوره موږ د خپل وطن لپاره جنګي خپل وطن ازادي غواړو کنه دا خاور نه منو کومه خبره یو ځای خو دی د سیم خاردار سره دی امغه سیم خاردار نه دی وتړي د سپیانو غونته او دغه چې څو د سیم خاردار دی کنه امغه د سپیانو غونته فکراتاو کې او موږ به ته چې نر زامنو کومه خبره امغه ته اعلان کې کړه ته سیم خاردار کې دی مثلا خبره چې دغه سیم خاردار تیرو نه منله زه د دې وطن بچی اوسېږم زه طالب رښتانګي غیرت لري رښتانګي ایمان لري رښتانګي وجدان لري تاکي ایمان اوسېږي تاکي غیرت اوسېږي نرشه چې دغه سیم خاردار تیرې کړه ته نه پرېږه او د پاسې ته په سیم خاردار کېده چې دغه بې غیرتو زموږ خبره نه منله زموږ خاوره غصبوله زموږ خاوره کې سیم خاردار تیرو و دا مو وایه چې ته اشرف غني وطن فروشي کوله ما سر پرېږه کومه خبره هغې ورسره وطن فروشي وکړل هغې امضا ورته وکړه هغې سیم خاردار ته اجازه ورکړله زه طالب یم زه راغلم ما د دې سر پرېږه او په سیم خاردار مې دا وطن دی اشرف غني پلار وطن نه دی دا وطن دی ما وطن دی دا وطن دی تا پلار وطن نه دی دا وطن د لرو بر افغانانو وطن دی بالکل دغه موږ هر سړی حق لري اشرف غني هیڅ حق نه لري په دې کې چې د افغان تار اجازه ورکړي یا د په خوخه باندې دا تیر شوی دا حق موږ اشرف غني ته نه ورکوو او نه دا اجازه ورکوو
په دې خاوره باندې په ډیرنلین باندې 4 میلیونه افغانان شهیدان شوي دي. هر افغان په دې کې حق لري چې خپل دریځ ښکاره کړي. په رڼا ورځ باندې افغان ترونه تېرېږي، د دې مخه به نیسي. اشرف غني که چوي که مړ کېږي که ژوندی کېږي غبرګون به ښکاره کوي. که خطر وي درته ځان مړ کړه. ډاکټر نجیب په دې خاوره باندې شهید شوی دی، ته هم ځان شهید کړه. بالکل صحیح خبره ده. دغه هغه به مونږ ته نه را جوړوي، پوه شوې. دا مونږ ورنه خواهش کوو. ډاکټر عبدالله ته هم وایو، اشرف غني ته هم وایو چې د افغان تار مخه به نیسئ. که ومنلې وله تاسو به مجرمان وای، تاسو به د لر و بر پښتنو قاتلین تاسو وای، تاسو به غټ مجرمان وای. دا درته زه په لایف کې ورته وایم. زه خو ورنه ډارېږم نه. د ما خاوره دی، زه حق لرم، ته حق لرې، بل افغان حق لري. نه منو افغان تار تر امونه بسینه پورې ټول اشغال دی. لوی افغانستان چې جوړ نشي ولاکه نه لر خاوره وګوري نه بر خاوره وګوري. صحیح خبره، بالکل هغه خبره ده. دا خبره زه وروره چې موږ باید کومه خبره د دې پښتنه د چوپوالي پښتنه باید جدي وکړو چې ته څنګه چوپ اوسېږې. ولې د خولې کې د خبره نه جدن باید وکړو، جدن باید وکړو. پاتې را باندې جوړ نه کو بغیرته به یو بغیرته خو یو، ځکه چې دا دونه دروازې او دونه سیمخاردار چې موږ د قرار ته ناست اوسېږو که نه. ولې پښتو فارسي کې یو متل دی، وایي جنګ شدیار سر شدیار. دا چې د چا د په پټي کې فصل وکړي که نه، بیا چې کله غنم لو شي غنمان لویږي، تو ته راشي تا زما پټي کې ولې ځمکه غنم کرلی دي. هغه به درته چې بېغیرته ما ستا په پټي کې چې غنم کرل که چېرته دا ستا ځمکه وای، ما چې غنم کرل 9 میاشتې دا غنم وخت نسي، ته دا 9 میاشتې چېرته ورکوي؟ هغه به سر شدیار کې وخت درکوم. اوس چې ما په خبره سیمخاردار تېر کړ، اوس ما غنم لاول ته نږدې شله که نه، ما پرې مصرف کړی دی، ما اوبه اچولي دي، ما هغه کړي دي که نه. اوس چې غنم لاول ته نږدې شله ته چې دا زما پټي کې تا فصل کرلی دی، وروره چې مخکې مې سیمخاردار تېره دروازه مې درو، دا وخت کې چېرته وې؟ یو دقیقه ګوره، جنرال رازق جبار قهرمان په ډیرنلین باندې شهیدان شول. بالکل بالکل شهیدان شول. حقې خبرې کولې. ولې طالب دغه په مرګ باندې خوشاله؟ ولې په ځان باندې ومنله؟ خو مړ امریکایانو کړلو. ولې طالب ویلې دا مونږ مړ کړو؟ صفای صاحب ډېره مننه کوم، بدون اجازې مې لایف در باندې کته کړلو، ته مصروف شوې. نو دلته جبار قهرمان خدای دې وبخي، جنرال رازق دا په ډیرنلین باندې لاړ دي، د امریکایانو وویشتل، امریکایان ورسره جوړ دي پنجاب سره وولسه. اشرف غني به څه نشي ویلی، ته خو غږ پورته که، راپورته شئ، ته په 4 ولایتو کې د افغان تار مخه ونیسئ. اشرف غني ته ووایه چې ولا یا استعفا وکړي یا ولا د افغان تار مخه ونیسئ. دا نه منو، موږ په وجود باندې افغان تارونه نه منو. پښتونخوا ولسه راپورته شه. پښتونخوا ولسه تل د غلام به پاتې کېږي پنجاب ته. غلام خو یې ولا داسې دي غلام کي چې اوس هم منظور پښتون نر دی راپورته شوی دی، ولا که د پښتنې سړی بل پیدا شي. هلو پښتنې سړی دی ولا که بل پیدا شي. ډګروال صاحب زنګ مې درته ویلی دی، الله دې وکړي چې تاسو جواب راکړئ ماته. اوس خو ښه دی منظور پښتون درته را ژوندی دی، راپورته یې کړل ای پښتونخوا ولسه. خدای دې نه کوي، خدای دې نه کوي، که دا هم درنه پناه شولو بیا به زه تاسو باندې غږ وکړم چې پښتونخوا ولسه اوس دې ګوره، ولا کله به دې په فلسطین ته لیږي جهاد ته، کله به دې ولا په یوه خرڅوي، کله به دې په بل خرڅوي، تباه او برباد خاورې په سر به وي. جهاد ټیکادار به ته وي پښتونه، تا په وینو باندې بار ځای کې چیرته چې دنیا کې امریکا جنگ کوي، تا به ورولي پاکستان پنجاب حکومت رانیسي به دې ورمېږه کې، هله نن فلسطین ته لاړ شه، هله نن روس ته لاړ شه، هله نن افغانستان ته لاړ شه، هله نن جاپان ته لاړ شه، جهاد وکړه. به دغه جهاد په نوم تا هر څه به لوټ کوي، هغه د در لوټې کړل. تا ولیدل یو شی نه دی در پرې ایښی پنجاب، ژبه یې درته ووژله، کور یې در ړنګ کو، په رڼا ورځ دې وژني، 500 قاتل درکې ازاد ګرځي. په دې ژوند باندې قهر مه کوه پښتونخوا ولسه، په دې ژوند باندې قهر مه کوه. رویښ شه والله چې لوی افغانستان جوړ نه کړي پخوا رقم ما او تا طاقت یو نه شي، هم به ته غلام یې هم به زه غلام یم. اوس هم زه غلام یم هم ته غلام یې، ته د پنجاب غلام یې زه د امریکا غلام یم. صفا خبرې وکړو، دلته باید حق ووایو، حقایق باید ووایو. ډګروال صاحب زنګ مې درته وویلو، څو ځلې مې زنګ وویلو، الله دې وکړي چې جواب راکړې ماته. غلام یې، هم ته غلام یې هم زه غلام یم. نر پښتون تا ته اپشن نه درکوي وروره، تا ته اپشن نه درکوي که یو ځل لایف نه ووځې. ته کوم ثبوت لاس کې لرې چې غني ورسره موافقه کړې ده؟ د افغانستان نشان یو غریب ملک ده، وخت چې راشي سمې هردار به سکراب کې خرڅوو. ښه داود خان وروره، مونږه دا ثبوت لرو چې په رڼا ورځ باندې سیمونه تېرېږي، افغانستان دولت دریځ نه ښکاره کوي، دا غټ ثبوت دی.
لارې هغه جوړه شوله، دروازه جوړه شوله په تورخم کې، مخکې بې ویزو خلک تلل، اوس په ویزو باندې ځي. نوره چی ثبوت وي؟ ته ړوند یې؟ ډګروال صاحب څو وارې مې درته زنګ وویلو، نو خدای دې وکړي چې جواب راکړي، نو تا نظر هم اړین بولم په دې برنامه کې. او ځینې طالبان دی وایي چې افغانستان اشغال دی. افغانستان نه دی اشغال، لوی افغانستان ټول اشغال دی. زه تاسو ته معلومات درکوم. ډګروال صاحب زنګ مې درته ویلی دی نو. چا چې حق وویل افغانستان کې ټک مړی کی. هله وایي نامعلومو کسانو مړ کړو، هله وایي طالب مړ کړو، یا په طالب ور وتپي، یا په داعش ور وتپي، یا په نامعلوم ور وتپي. ولې مړ کېږي؟ خبر یې هغه حق وایي. جبار قهرمان حق ویل، حقې خبرې کولې. وایي چې ته افغانستان کې په خلکو کورو باندې بمبار کوي، خدای دې وبخي جبار قهرمان، ولې اسلام آباد نه بمبار کوي؟ ولې مشهد نه بمبار کوي؟ امریکا ته ویل امریکا مړ کړو که نه؟ همدغسې جنرال رازق په کندهار کې په سپین بولدک کې په رڼا ورځ بریدونه ورسره وکړل پنجاب سره، ټنګونه یې ورنه راوستل پنجابیانو نه. دا د امریکا په خوښه باندې تیر شوی دی د سیمې خردار. راپورته شی ولسه ولا بنیادي دي تباه کوي، بنیادي غر کېږي، تباهۍ خواته روانې. جنرال رازق ورته سترګو ازغی و، هغه دی ختم یې کړلو. جبار قهرمان ورته سترګو ازغی و، ختم یې کړلو. زه چې دا خبرې کوم، زه ورته سترګو ازغی، ما به هم ختموي، تا به هم ختموي، بل به هم ختموي. راپورته شئ په یو وار باندې، د ویره ختمه کوئ. لکه څنګه پښتونخوا ولسونه راپورته دي، ولې نه راپورته کېږئ؟ راپورته شئ که نه؟ په رڼا ورځ تجارت در باندې روان دی. په پښتنو داسې دې غر کوي جهنم ته بدال ته داسې غر کېږي چې بیخي ولا د افغانستان درته پنځمه صوبه جوړه کېږي د پاکستان، ولا یا به د افغانستان تجزیه کېږي د موجوده افغانستان. هغه د پرټۍ خو درته جوړې دي، هزاراګانو کې جاسوسان، تاجکو کې جاسوسان، ازبکو کې جاسوسان، ټول راپورته دي. غواړي که د امریکا یو لس ورځې ووتل افغانستان کې، به تاسو بیا حالات وګورئ. د امریکا په شتون کې راپورته شئ، راپورته شئ، فشار واچوئ په مرګلو ملتونو کې. په داخل د افغانستان کې 40 هېوادونه ناټو درته پرته دی. راپورته شئ ولسونه. تاسو کوي غوښتنه وکړئ ډګروال صاحب، نه پوهېږم تا ته زنګ نه درځي، نو زه څه وکړم؟ که یو ځل لایف نه ووځې بېرته راشي. ازادۍ دپاره بالکل پښتونخوا ولسونه باید صحیح ګام پورته کړي. لر و بر افغانان ټول راپورته شئ، ودرېږئ. تاسو دا تمه مه لرئ اشرف غني نه، تاسو ته به وطن کې امن. زه درته په ډاګه وایم، ولا چې لوی افغانستان جوړ نه کړئ، که تاسو افغانستان جوړ کړی وي رانه، دا که جوړ مو کړو. هر سړی خپلو ګټو دپاره لګیا دی. تجارتونه دي موږ او تاسو په وینو باندې کوي، دا نه منو، هېڅکله یې نه منو، نه زغنتار منو، نه دا تمه لرو چې افغانستان به جوړ شي. لوی افغانستان چې کله جوړ شو، پښتانو طاقت یو شو، هلته به افغانستان بیا جوړېږي. وایي موږ د ملایانو ملاتړي یو. ملایان دې خدای تباه او برباد کړي. ملایانو خو موږ تباه کړي یو، غر کړي یو، غرق یې کړو، تباه یې کړو. الله جهاد دی، الله پلانی دی، الله دسمانی دی. ملا په نوم باندې موږ غرق و پرګې کړلو پښتانه. خلک تیارې جوړوي وروره. خلک څه کوي؟ مونږ څه شروع کړي دي؟ ډګروال صاحب زنګ نه درته ویل کېږي، ګو خور دی بې عقل. بس چې هر څه وایې ته. ډګروال صاحب 20 دانې زنګونه مې درته وویل د تا فیسبوک کې ستونزه ده. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ځاځی صاحب ښه یې؟ جوړې جوړې په خیر یې؟ شکر دی وروره. مهرباني وکړه لوی افغانستان په اړه باندې خپل دریځ ښکاره کړه. نن منظور پښتون د پښتنو په حقوقو په اړه باندې راوتلی دی، هغه یې هم زندان ته واچولو، مخه یې ونیوله، کوټې په هغه کې میدانیوي کې راونیولو. هغه هم غلام، مونږ هم غلام، لر و بر ټول لوی افغانستان ټول اشغال. څه په کار دی؟ مونږ په وجود باندې اوس سیمې خردار هم تېرېږي، همدغسې نه سوله راځي، نه ټول دروغو سیاست دی روان شوی دی. هر سړی خپلو ګټو دپاره لګیا دی. تا دریځ څه دی؟ تا نظر څه دی وروره؟ مهرباني. یعنې دا خو د 3 کاله کېږي پوه شولې چې پښتون چې دی ډېر پاتې خلطي پوه شولې، ډېر زیاته. او یعنې هر یو هر څه
خبرې کوي چې مطلب پاکستان داسې افغانستان داسې یوم پریکټیکل کار نه کوي ټول خبرې کوي ټول پوه شولې چې یو کار ونیوه کې بغیر خبرو نه ویل شي ونې هر څه ته وش کوي چې یو کار ونیوه کوي که نه هغوی ته بیم پاته ولګي چې دا نران دي مو تاسې ټول پښتنو ته پاته دی چې دا پوه شي خبرو ولا خالتي پخوا د افغانستان یو نوم و قسم په خدای که خو یې اوس پاته لګي چې افغانستان شته یا نشته پوه شولې بیخي داسې دهشتګر غوندې معرفي کړی دی اورې نو دا سړی نه درکې پرېږدي وروره کوم سړی چې افغانستان ته وفادار وي یا په حقیقي ډول باندې خدمت وکړي یا غږ پورته کړي هغه وروره وژل کېږي یا طالب په نوم وژني یا داعش په نوم وژني که هغه لارې ورنه ورکړي شي بیا وایي چې نامعلومو کسانو وویشتلو داسې یو خلاف دی وروره داسې یو بد حال دی په وطن کې څوک اشرف غني نه یې چې ښه سړی دی څوک نه یې باد دی پوه شوې نه پوهېږو خپل مطلب خپل وطن سره به مینه پیدا کړو پوه چې څوک غدار وي به هغه ته جرم ویر کړي ځکه چې یوروپ کې څه رقم ته قانونونه دي پوه شولې څه رقم ګوره دغلته موږ ژوند کوو دوی هم ژوند کوي قسم په خدای که څوک غلط کار ورکړي کولی شي پوه شوې او بیا د افغانستان حکومت ټول وسلام سره دی بیا هم امن نه راولي دا څه رقم ته وطن شو بالکل موږ د نوره جنګ نه خو دوره ستړي یو پوځې ته راغلي افغانستان دولت هم نشي کولی چې سوله راولي ټول طالبان ختم کړي نه وروره طالب بریالی کېږي نه وروره ملي اردو بریالی کېږي معلومه خبره ده چې ملي اردو ته هم ټوپک امریکا ورکوي طالب ته هم ټوپک هغه ورکوي امریکا پنجاب ورکوي وروره دلته مونږ منځ کې مونږ او تاسو سوځول کېږو حل لاره به یې څه شي وروره حل لاره ډېره سخت دی پوه شو ځکه اشرف غني موده دی پوه شولې یو هغه اعلان نه کوي چې مطلب نه تعلیم پوه شو تعلیم ته هغه نه دی ورکړی پوه شو خپلو منځو کې دوی جنګونه کوي پوه شولې نو پاکستان هغه دی څه رقم ته نخرې ورکې کېږي تو ته خپله پاتې څه رقم دغه د منظور پښتون هم ونیوه او ایرپورټونه مونې بند کې بیا هم پوه شولې دوی حکومت دومره غلامان دي که نور نو غلام خو هر سړی استعمالوي نو غلام دی پښتونخوا خو غلام دی نو اوس دی که خو که تو وایې که ونه وایې که زه وایم که ونه وایې ټول خلک په دې پوهېږي هم لر غلام دي هم بر غلام دي لر و بر افغانان ټول غلام دي وروره غلام چې بیا په دې غلامۍ باندې فخر کوي وروره نالت دی وي په هغه پښتون باندې نالت دی وي په هغه لر و بر افغان باندې چې په دې غلامۍ په دې ژوند باندې فخر کوي نالت زور باندې وایم په هغه باندې ولې د غلامۍ ژوند نه مرګ ډېر ښه دی پوه شوې ځکه موږ تاسو ته ماشومان ورپاتې دي باید هغوی ته یو تعلیم ورکړو د نس چې مخکې څه رقم ته فیوچر ولري تعلیم وکړي پوه شوې ښه ژوند ولري ځکه د نوره دنیا څه رقم ته موږ تاسو نه په خدای سومالیا ښه دی سومالیا پوهېږي څه رقم ته ملک د افریقا چې مړی نه لري اوبه نه لري او داسې ژوند لري که نه داسې امن ورکړي د افریقا اوس څه په کار شي دی تا نظر شي دی ولس باید څه وکړي لر و بر پښتانه باید څه وکړي ولسمشر ته تا څه پیغام دی دولت ته څه پیغام لري طالب ته څه پیغام لري ولس ته څه پیغام لري مهرباني وکړه ولسمشر د څه خبرې دی چې وکړي چې د سیخونه تاو کړي که دا نشي اخترب کوای بیخي استعفا د ورکړي بیخي د استعفا ورکړي پوه شولې یا د یو غوټ اعلان وکړي چې باید پاکستان سه ورغه کې بیخي خاتمه کې پوه شو صفای وای ګوره یو دکه صفای وای څوک چې حق وای هغه په هر نوم لمنځه وړي قتل کوي ټول سیاست دی ګوسپندي ملت به کله وخیار کیږي بالکل صفای صاحب هر هغه څوک چې په افغانستان کې حق خبره وکړي که په لرې کې دی په لوی افغانستان کې چې چا حق خبره وکړه هغه غدار هم دی هغه مړ کوي هم هغه تباه کوي هم دلته هغه سړی کامیابه دی په لر و بر لکه یو ګلخان بې ضمیره پښتون دی لکه یو داسې پښتون چې هغه افغان چې هغه غواړي دغه حقایقو باندې سترګې پټوي وروره خپلې شخصي ګټې په نظر کې وي دغه خلک دي خاینان دي پوه شوې حق سړی نه پاتې کېږي افغانستان کې چې زه اوس خیانت شروع کړم زه خپله شخصا زه چې خیانت شروع کړم رقم ګوندونه ما ته میسیج شوي دي ما ته ویلي دي چې ته راشه موږ سره دغه ځای کې مرسته وکړه موږ سره ودرېږه
او موږ به دا وکړو، تا ته به پیسې درکړو، تا ته به دا وکړو. ایسای نه ماته میسج راغلی، یو ګوند مانه نه دی پاتې شوی. زه نه وایم چې دلته تکراري ووایم، خو زه ځان نه خرڅوم. وطن د ما مور دی، وطن د ما پلار دی، وطن د ما ناموس دی، لر و بر تر ټکه بسینه پورې د ما خاوره ده. د ټوله دنیا چې ما ته څوک راکړي زه ولاکه ځان خرڅ کړم. حق به وایم، حق د ما لاره ده. ځکه ګلخانان چې دي کنه، ګلخانان ته درد نه محسوس کیږي، ځکه هغوی چې دي جاسوسان هم ورکې دي، بې غیرته خلک پوه شو ګلخانان. هغوی کې خو شرم یا نشته، هغوی ته خو ملالې مې وا خبره کړې دی، وایي شرم خو څه ګډوری نه دی چې بیا داسې وکړي. پوه شولې؟ قربان را خوشحاله اوسې وروره، ډېره مننه، خوشحاله اوسې. آباد اوسې. سلام. ښه نو ډګروال صاحب تا ته خو مې ډېر زنګ وویلو، تا انټرنیټ کې ستونزه ده. شاعر محسن وزیر را راشه، تا ته هم زنګ ووایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. شاعر را سړی مشي، وزیر بخیر راغلی. خیر دی، ټیک ټاک، طبیعتونه سیټ دي؟ شکر دی وروره، الله دې خوشحاله لره. څه ویل لرې؟ نن منظور پښتون په پښتونخوا کې نیول شوی دی، د کوټې په میدان یوي کې ایرپورټ کې نیول شوی دی. تا به دریځ څه وي پنجاب حکومت ته؟ ولې ونیولو؟ پښتنو ته حقوق غواړي، د خپلو حقوقو په وړاندې هغه هم د پاکستان د انګریز ایالت د عین لاندې مبارزه کوي، یعنی هغه قانون هم مني، د عین لاندې مبارزه کوي، دی بیا هم نیسي. تا به دریځ څه وي په منحیث د یو پښتون؟ یاره زه خو به پیله خپل پښتون رور ته لږ غوندې دغه خبره ورکم چې ما سوشل میډیا باندې ډېر وکتل. اوس مې هم خپله لایو ویډیو شروع کړې وه، هغه چې تا وله لایو ویډیو ما وکتله نو ما هغه خپله کټ کړله او راغلم تا ته مې و چې یاره ماته کال وکړه. نو پښتون ته به زه دا ووایم چې پښتون قوم خو چېرته هم داسې نه و لکه د اوس چې قوم دی. پښتون خو همیشه د انګریز د ټیم نه تر ننه پورې یو موټی یو لاس و، خو اوس پته نشته د سوشل میډیا په له امله چې هغه څو کسان دي، زه به یې نامې نه اخلم، په برګ پښتنو کې هم داسې کسان شته او په لر پښتنو کې هم داسې کسان شته چې د ځان فالوور زیاتولو دپاره او د ځان شو کولو دپاره او د ځان مشهورولو دپاره یو بل پسې کنسل کوي او یو بل پسې بدې ردې خبرې کوي. آیا زه به پښتون ته دغه پیغام ووایم چې د پښتون شان سره کنسلې خوند نه کوي. مونږ مسلمانان یو او بیا الحمدلله یو موټی یو لاس به اوسېږو تر قیامته ورځو پورې. نو که داسې مونږ لر او داسې بر شو نو دا خو پښتونوالي او دا خو ورورولي، دا خو محبت نه شو. نو مونږ دپاره پکار دی چې سوال دا پیدا کېږي، پرېږده هغه کنزلماران دي، ګلخانان پرېږده، لر کې هم شته ګلخان، بر کې هم شته، هغه پرېږده، په توپ یې وله. زه تا نه یو دا سوال کوم، آیا د پښتونخوا ولسونه تر امو نه بسینه پورې لوی افغانستان یعنی پښتونخوا خاوره د پښتونخوا ولس پرېږده، افغانستان هم پرېږده، پښتونخوا ولس آیا دا غلام دی که دا غلام نه دی؟ یاره پښتون په خپله ځان غلام کړی دی. مخکې خو داسې نه و، ما خو درته پیله هم خبره وکړه چې پښتون کوم چېرته هم غلامي نه کړې ده او اوس یې ولې شروع کړې ده چې اوس نه اتفاقي ده. که چېرته دغه پښتون اوس راپاسي نو خپل منځ کې اتفاق وکړي لکه څنګه چې مخکې و، نو پښتون چېرته هم غلام نشي جوړېدی، خو اوس په خپله خپل ځان غلامۍ ته اچولی دی. نو دې غلامۍ نه موږ نه غلام دی، یعنی ته دا وایي چې اوس فلحال غلام دی، یعنی اوس پښتون غلام دی، هر چې چېرته دی په خپله مو ځان غلامۍ ته غورځولی دی. بلکل کور دی ودان. ګوره حقیقت خبرې وکړلې، زه د افغانستان یم، زه خپل ځان غلام ګڼم، زه غلام یم، زه د امریکا واک لاندې یم، زه غلام یم، زه فخر نه کوم په دې باندې چې زه خپلواکه یم، افغانستان زنده آباد، نه خپلواکه. ما په وطن کې چې څوک حق خبره وکړي ټک سبا یې مړ کړی وي وروره، په دې باندې ښه سره خلاص کړه. جبار قهرمان صاحب خدای دې وبخي حق خبرې کولې، هغه دا ویل چې د طالبانو مرکزونه په پاکستان کې دي، امریکا ته دا ویل چې ته په افغانانو باندې کورو باندې بمونه اچوې، پښتنو کورو باندې طالب په نوم یې وژنې، لاړ شه په اسلام آباد باندې بم واچوه، ټک بم یې ورته کېښودله، جبار قهرمان یې د منځه یوړو.
جنرال عبدالرزاق چې د په هغه باندې جنګېدلو سپین بولدک کې په پنجابیانو تورڅټو باندې بریدونه وکړل د ازغن تار مخ یې نیوله ټک مړ یې کړل او دوای طالب په غاړه واخیسته وایي دا مونږ مړ کړو یعنی مطلب دا دی چې په افغانستان کې څوک حق خبره وکړي حق خبره دې چې وکړه نور خو نه چې حق الفاظ استعمال کړي تا نه پرېږدي مړ کوي دي نو زه غلام نه یم بیا غلام یم که نه غلام مونږ په خپله ځانونه غلام کړي دي هغه ولې چې مونږ کې مشران اکثر ختم کړل او مونږ د مشر چې کومه لاره وه هغه مونږ نه اختیاروو اوس د بل په لارې ځو لکه اوس زه درته دا ووایم چې یاره چېرته هم چې ما درنې وکتلې چېرته هم ما جلوسونه وکتل نو د درنې یو سر کې مثال یو کس ته یوه غوندې وړوکې غوندې څپړ میلاو شي او درنې اخر کې سړی وي هغه منډې وایي هغه ته پته هم نه وي چې مخکې څه وشول خو چې یو پښتون تښتي ورسره نور هم تښتي نو پښتون کې اتفاق نشته په خپله مو ځان غلامۍ ته غورځولی که چېرته دغه پښتون صحیح راپاسي او په خپل ځان کې اتفاق پیدا کړي پښتون چېرته نه غلامي کړې ده او نه به غلام شي اوس دلته چې منظور پښتون نیسي یا نور ځوانان د پی ټی ایم کسان دي چې هغه د انګریز ایالت ها ډیره مننه کوم بیا هم چې تا ما سره نظر شریک کړلو نو کور دی ودان الله دې ژوندی لره واقعا پښتون نر پښتون چې هر چیرته وي وروره ما طرفه درته ګډې ګډې سلامونه وي سلام کوم تا غوندې غیرتي پښتون ته چې حق دی ویلي ګل خان خو بې ضمیره دی د پنجاب ګټو دی اوس ذلیله شي او مرداره شي ګل خانه ونلد دې وي در باندې و ګل خانه چې پنجاب د تا ورور دی نو پنجاب ولې تا کور درړنګوي پنجاب ولې تا ژبه وژلی دی پنجاب ولې تا په امریکا باندې خرڅوي پنجاب د ما ورور دی ته ګل خان ته اوس ګوره سلامونه احترامات وروره وعلیکم السلام زازه شبسال د خیرت ته طبیعت ښه ده شکر دی وروره قربان دې شم په خیر راغلی برنامې ته څه ویل لري وروره لوی افغانستان اشغال په اړه باندې د کوم ځای لر ولی که بر ولی کوم ځای ولی زاده صاحب ما ته د یو ولایت چې زه خپله د پکتیا یم د زرمت ولسوالۍ یم ښه زرمت ټول د هغه ولی ډېر دي که نه پوه شې د بشکو وله د بشکې ولی زه په خپله باندې زه بشکې والا نه یم خو بس اوس به ما ته خپلې خبرې سره وکړو زازی صاحب نو ته به هم خپل نظر راته ووایې زه به خپل نظر درته ووایم مخ دې لږ ښکاره کړه راته وروره ما د مبارک مخ زازی صاحب مبارک مخ به هم درته ښکاره کړم مشکل یې نشته زازی صاحب اول خو ته ذهني تکلیف لرې ته باید علاج وکړې لکه څنګه کومې خبرې چې ته کوې زازی صاحب ته د یو دریځ سړی نه یې کله یو څه یایې او کله بل څه یایې نو زه چې په یو دریځ ولګېږم هغه خو خرڅ وي وروره چې په یو دریځ باندې ولاړې زه په کوم دریځ ولګېږم که طالب پسې ودرېږم وروره غلام که اشرف غني پسې په یو هغه ودرېږم چې وله اشرف غني زنده‌باد اشرف غني زنده‌باد دا خو هم نه چلېږي وروره چا پسې ودرېږو یو دریځ د ما د مشال ټکر دی مغه باندې ولاړ یم چې مشال ټکر صاحب ویلي ترامونه بسینه پورې خاوره خپله کوم هغې نه مې نه شي اړولی نوره زه په هېچا باندې هم نه یم ولاړ زه په هر چا باندې نیوکې کوم که څوک ښه کار وکړي ورته وایم چې دا دې وروره ښه کار وکړو که بد کار وکړي ما پلار هم بد کار وکړي ورته وایم دا دې بد کار وکړو دریځ په دې کې معنا نه لري وروره زه دې دریځ والا نه یم درامونه بسینه پورې خاوره راخپله نه کړي زه د دې دریځ والا ځان پوهېږه وروره ښه زازی صاحب د ما خبرې ته غوږ ونیسه خبر به مې نه قطع کوي نه یې قطع کوم ته د وخت سړی خپل وخت ته ګورې د وخت د دریځ سړی خپل وخت ته ګورې زه اوس تا ته خپله ویډیو د ښکاروم چې ته کله د سیزن وخت راسې کله چې لنډغرو د شمال لنډغرو پنجشیریانو په افغانستان باندې په کابل باندې د اشرف غني په تصویرانو باندې ډزې وکړې ته په دغه لایف باندې راغلی وې تا وې چې طالبان زنده‌باد هیبت الله خوند زنده‌باد ته د وخت سړی خپل وخت ته ګورې ګوره ما یوه خبرې ته غوږ بیا څه ووایم چې ښه لنډغر راشي ما حکومت موجود وي یو دقیقه صبر وکړه ما حکومت موجود وي دلته طالب د لنډغر هېڅ کوم فرق نشته دی ما ته طالب هم د دولت په خلاف راپورته دی
لنډغر هم د دولت په خلاف راپورته د اشرف غني انځورونه ډزوي ته هم ارک وږی هغه هم وروره د اشرف غني توهین یې وکړلو پښتنو ته افغانانو ته مشکل جوړول ها ما ته فرق نشته دی خو ما دلته د طالب ته زنده‌باد ویلي چې دلته لنډغرو په وړاندې یکسل عمل ونه ښیلو دولت زه مجبور مکلف شم چې ما طالب ته زنده‌باد ویلي مالې ته د یو پښتون ولې طالب ولې دا نه ولې لنډغر چې ټوپکې راخیستې نو څه ووایم بیا غلی شم خوله بنده کړم زازی صاحب ته چې په دې حکومت باندې دومره ولاړې په اشرف غني باندې دومره ولاړې د اشرف غني د اسلام لپاره د افغانستان لپاره د افغانستان د مسلمانانو لپاره کوم د څه کار کړی د چې نن سبا په اشرف غني باندې ولاړې تا کوم خدمت کړی د اسلام لپاره د پښتون لپاره د افغانانو لپاره تاجک لپاره د لوی افغانستان لپاره تا څه کړی دي زه تا نه سوال کوم ما په افغانستان کې لننه ایسته 22 کاله مخکې په دې افغانستان کې په خپل منځي جنگونه روان وو د دوستم او د احمد شاه مسعود او د سیاف او د رباني او د ګلبدین د دغه په خپل منځو کې جنگونه روان وو ما د خپل جنگونه ورکړي ما د اسلام لپاره د افغانستان ولې د طالب په وخت کې د پنشیر او د مسعود او د طالبانو جنگ نه ما خبره ته وګونې ما خبره ته ځای صاحب کې واچو صبر وکړه ما سوال کې می سوال درته پیدا کړی صبر وکړه کله چې طالبان حکومت موجود وو آیا احمد شاه مسعود د ملا عمر سره جګړه نه وه کله چې د طالبان حکومت موجود وو د طالب د ملا محمد عمر او د مسعود احمد شاه مسعود جګړه نه وه افغانستان کې داخلي جنگ نه وو وای خو دغه جګړه ختموله خو دغه جګړې په سر باندې روان و چې د خپل منځي جګړه ورکوله چېرته ختمه خو نه دی کړې ته وایې چې جګړه یې ختمه کړه ختمه خو یې نه وه زازی صاحب جګړه ختمه کړې وه ولې دروغ صاحب منافقه دروغ نه ما خپل خبرې ته پرېږده دروغ نه یم زازی صاحب زه خپل نظر د ما خپل خبرې ته پرېږده ما خپل نظر ده پر یخه مې وروره زه د تا د هرې خبرې جواب درکوم پر یخه مې کنه زازی صاحب ته وایي چې زه د داخلي جنگ په خلاف راوتی وم ما داخلي جنگ ختم کړلو مسعود ګلبدین رباني سیاف دغه جنگونه ما ختم کړل ما درته ویلي چې طالبانو حکومت موجود وو مونږ غټ سړي ورلیدل مو چې مسعود ډلې او د طالبانو جګړه وه ختم نه وه جګړه روانه وه او لاړل یې همداسې نیمګړی پاتې شولې ور امریکا وشړلې ما خبرې ته غوږ ونیسه د ما د تا د عمر به دومره فرق نه وي عمرونه هم یو شی دی چې د ما په یاد کېږي د تا به په یاد کېږي خو حق عمر پرېږده دوام ورکړه خبرو ته دوام ورکړه نوره څه ویل لرې دوام ورکړه ما خبرې مه خټ کوه ما خبرې مه مهرباني دا خدمت یې کړی دا چې ټول جنګونه یې ختم کړي د افغانستان مظلوم ولس ته دې څه خدمت کړی ما ته یې وکړه زازی صاحب ما خبرې ته غوږ ونیسه زازی صاحب دا خدمت یې کړی ټول عمر یې د افغانستان جنګونه ورکړي په افغانستان کې یو امارت یو اسلام وو یو جنگ مل بالکل نه وکړي نن سبا چې په افغانستان دنیا کې اسلام نه وو یو په افغانستان کې اسلام وو دنیا کې اسلام نه وو د تا په ملک کې اوس اسلام شته د تا په نظام کې اسلام شته په تا کې اسلام شته په تا کې کوم اسلام ده مسلمان یو افغانستان کې څومره ولسونه دي 99% ټول کلمه وایي ټول مسلمانان دي کېدای شي ته وروره بېدینه شوی وي وروره ته کافر یې وروره موږ خو تا څه نه شو ویلی کافر هم نه شم درته ویلی امکان لري موږ خو مسلمان یو موږ خو کافر نه یو زازی صاحب بله ورځ علیپور لنډغر نیولی و د یوې ورځې په مخه باندې بله ورځ یې درته راپرېښو او تاسې هلته تر دغه نه مخکې چغې والې چې اشرف غني زنده‌باد زه چپ پاتې یم ته چې ما باندې نیوکه وکړله آیا زه چپ پاتې یم علیپور په وړاندې آیا ما ولسمشر باندې نظام باندې نیوکه نه دی کړې خو د دغه نظام ملاتړ یې څه نیوکه دې پرې کړې ده څه نیوکه دې یوه ورځ دې نیوکه پرې کړې بله ورځ دې ویلی پرېږده چې ټوپک راواخلم نظام پسې ټوپک راواخلم غیرت وکړه نو خود د کفر نظام دی چې ټوپک پسې راوانه اخلي نو ته به څه پسې کړې ته مسلمان یې ته اسلام لرې چې ټوپک پسې راوانه اخلي نو څه کوې نو ولې چې ټوپک راخلم ولې خبرو له لارې د مشکل نه ورسره حل کوم کومې نیمګړتیاوې چې موجودې وي ولې په خبرو د مشکل نه حل کوم ټوپک څه معنا لري د تا په کور کې خارجان ګرځي دغه سره ته د خبرو په لاره باندې کار کوي د تا په کور کې خارجان ګرځي او د تا ملک نیولی ده پنجاب راوستله ډې ورکړلې زه د پنجاب په وړاندې جنګېږم تا غوندې د اوس خو نه یم چې خپل کور کې ورور وجنګېږم د پنجاب په وړاندې کله جنګېدلی د پنجاب په وړاندې کله جنګېدلی لایف ویډیو کوم د ما دپاره جنګېدل دي دا یو جهاد ده دا بالکل
نه په لایف جنګېدلی نه مخامخ جنګېدلی ټول عمر د افغانستان خاوره درچه نیسي په افغانستان کې اوس هم پنجاب خاوره نیسي د ګشتو په ولسوالۍ نیمه درچه نیولې ده ما ته څه دپاره راغلی دلته ګوره ته دلته ما ته څه دپاره لایف ته راغلی اوس ما سره شخصي باز که لرې راشه مسنجر ته چې زه تا سره حل کو ته دلته ما دپاره ولې پیغورونه راکوي ولې څه علت شی دی که بحث ته راځې بحث وکړه سره که جنګ ته راغلی ورور هغه بېله خبرې ما مسنجر ته راشه وطندو ځاځی ولیکه هلته به یو ساعت جنګ وکړو دلته موضوع په لوی افغانستان باندې دی په منظور پښتون باندې دی په دولت هم نیوکه دی په ټولو باندې نیوکه وکړه جنګ مه کوه غلط الفاظ مه استعمالوه دا مه وایي چې تا دریځ نه دی معلوم ما دریځ نه معلوموم ما دریځ لوی افغانستان جوړول دي ما دریځ معلوم دی تا دریځ نه دی معلوم دا چڼی و مدرسې ولا چڼې دي وایي چې ته دولت پسې ټوپک راواخله وایي دا کفارو نظام دا دی دغه دی د پنجاب دی ته ویل کېږي پنجاب غلام پنجاب په وړاندې څه نه وایي چې اډې ورکړلې دوی حکومت یې نسکور کړلو هغه په وړاندې خوله بنده ده دولت پسې ټوپک ولې راواخلم دولت خو ما دولت ده ولې ټوپک راواخلم د تا غوندې خر یم دولت کې چې نیمګړتیاوي هغه نیمګړتیاوي ورکړي باید اصلاح کو ورکړي ورته ووایو چې دا لاره صحیح نه ده په دغې لارې کې مونږ ګټه ده هغه مونږ دولت دی د په پاسپورټ باندې زه راغلی یم د نمک خورم ما دولت دی ما رایه ورکړې خپل ځان پسې ټوپک راواخلم بې غیرته پنجاب غلامه دا اوس پخوا افغانان نه دي تا به ویله ډاکټر نجیب وایي کافر دی هغه افغانان مونږ نه یو اوس افغانستان ولس بدلون کړی ته بجوا په غېږ کې ویدې سر دې خلاص کړه په دې باندې افغانان پاگلان نه دی یوز دولت په وړاندې ټوپک راغلی ته خرې بې غیرته ټوپک راواخله د افغانستان دولت کې څوک دی ما افغانان دی ورکې خپل افغان ووژنم تا ولې بې ضمیره یم ته خو بې ضمیره یې ته خو خرڅ شوی ما ته وایي افغانانو پسې ټوپک راواخلی وجنګېږه خو دولت سره ولې وجنګېږم بې غیرته تا سره جنګېږم چې د بجوا غلام تا بدار سره جنګېږم بجوا سره جنګېږم د اوسه السلام علیکم مظلوم سلامونه احترامات سړی مشي وروره وعلیکم سلام څنګه چل دی خیر دی برابر یې کور ودان که کوم نوی خبر لري د منظور پښتون په اړه باندې په کوټه کې نیولی و د تورست پوج لخوا کوم معلومات نشته دی نوي معلومات معلومات یې نشته دی 3 میاشتې څه ټیم بند کړی شوی دی که نه خو مونږ تر کمې ورځې پورې به دې بند کړي که نه زمونږ اواز به انشاءالله همیشه دپاره وي مونږ دا سر مبارزه کړې ده یا به مو سر کړ کېږي یا به مو اواز چې کومه مطالبې دي دا به دې خامخا پوره کوي که نه او پوتې دې شو د لر او بر پښتنو کیسه که نه په دا باندې مونږ ډېر بحث کړی دی لکه په بحث کې دا کیسې هم راغلې وې که نه په دې سوچ کې زمونږ نیکان هم مړ کړي شوي دي پلاران هم مړ کړي شوي دي او مونږ به پکې مرو که نه خو لر او بر دا ټول یو پښتون دی نه لر دی او نه بر دی نه افغان دی دا ټول یو پښتون دی یو پښتونستان دی خو دا اختلافات په مونږ کې دغه ریاست راوستلی دي دغه خلکو راوستلی دي دغه تورمخو راوستلی دي اوس مونږ غلامان یو اوس چې دا زه کوم اواز کوم په دا باندې هم د ریاست ته پته لګي که نه دې په نظر کې زه دهشتګرد یم زه څه یم که نه خو مونږ پر نمونه به راکوي دلونه به رانه ډک کړي خو مونږ اواز نه نشي ایسترولی سوال دا پیدا کیږي ما موضوع هم په دې اړه باندې دی چې لوی افغانستان تر اټکه بسینه پورې دا ټول اشغال دی ټول غلامان دي که لر پښتانه دي که بر افغانان دي که لر افغانان دي مکمل ټول غلامان دي آیا ته دا منې را سره چې د پښتونخوا ولس غلام دی که نه دی غلام
او غلام خو پر دې باندې دی چې مونږ چې کوم اواز چکو لکه مونږ د علاقې کې بله ورځ د پی ټي ایم کاس وژلی شوی و، بیا چې څوک د حق ناره کوي او وژل کېږي، محسن داوړ دی، علي وزیر دی، منظور پښتین دی، حق وینا کوي، حق ویل کوي. اوس هغه ځکه نشي پرېښول که نه دغه ریاست هره خبره مني که نه، یا چې دې موضوعات بالکل حق باندې دي، چې په حق دي، د موضوعات په حق دي، د خبرې په حق دي، بیا دې ته خپل چې کومې مطالبات دي دا ولې نه پوره کېږي که نه، چې دې هر څه په حق دي، بیا دې ولې نه پرېښول کېږي، دې ولې نیول کېږي، ټارګېټ کیلینګ ولې کېږي چې موږ په حق کې موږ دهشتګرد یو. بالکل پښتون خو دهشتګر جوړ کړی دی، نړیوالو ته دهشتګر معرفي کړی دی پنجاب. اوس پښتونخوا څومره ولسونه چې دي که دوی حق وغواړي یا ورته غدار وایي یا ورته دهشتګر وایي، نو دا ډېر یو ذلیله ژوند دی چې په موږ او تاسو باندې راغلی. زه د افغانستان یم، ما ته لر و بر ټول یو پښتون یو یو شی دی، یوه وینه یو وجود دی. زه خپله غلام یم وروره، زه هم غلام یم. زه په دې فخر نه کوم چې زه وروره خپلواکه یم یا وروره داسې بهادر یم. زه خپله هم غلام یم. امریکا دې مونږ په وطن کې اوسي، مرکزونه وروره پنجاب کې دي د طالبانو، بمونه دې مونږ په کورو باندې ورځوي. امریکا دروغو سیاست شروع کړی دی وروره، پوه شي، هله سوله راولو، هله طالب په ضد راوتي یو. ښه چې طالب وژنې، تی ما په افغانستان کې طالب وژنې، ولې د طالب مرکز نه وژنې، ولې مسنه نه ختموي؟ زه هم غلام یم وروره، پوه شوې په دې باندې زه فخر نه کوم. هم ته غلام یې هم زه غلام یم. څه په کار دی اوس دلته پښتون قوم دپاره، لر و بر افغانانو دپاره څه په کار دی؟ حل لاره یې څه شی دی تا په نظر باندې چې دې غلامۍ نه دغه اشغال نه ځانونه راوباسو؟ او دغه اشغال نه که مونږ چېرې ټوپک ته لاس ورډو، خو مونږ په ظاهره د انډیز ایجنټان یو، مونږ په پاکستان کې یو که نه، او د افغانستان نه راغلي یو، اوسه یو که چېرې مونږ داسې غلطه لار اختیار کو، دی اوس ریډ لاین نام ورکړی دی، که دا مونږ کراس کو که نه، ریډ لاین بج او مج دا نه دی که نه، غفوره مغفوره دی، ریډ لاین نام یې ورکړی دی، که دا مونږ کراس کو که نه، بیا خو مونږ لکه په ظاهره باندې هم د دې د نمونه راکوي که نه، بیا خو مونږ بالکل لکه دهشتګرد ته ښکاره شو که نه، بیا به پښتون نشي پاتې که نه، ډېر څه به وشي. او مونږ د هېڅ نه یارېږو، مر نه یارېږو. مونږ ورته وایو چې مونږ به په زرګونو په سلونو چې څومره پښتانه ته اوس شهیدولی شي شهید به کړي که نه، خو مونږ هغه وړه بچیان رالویي کېږي که نه، هغې ته مونږ ژوندون غواړو، د امن ژوندون غواړو چې هغې ته ژوندون وي که نه، هغه د هېچ چا غلامان نه وي، پښتون چې وي. او غټه د تاریخ خبره ده چې لکه پښتون د ډېر وخت نه لکه غلامي نه ده کړې، ځکه چې د بچا خان، میرویس خان او د خوشحال خان د تاریخ خو مونږ کم بختي دا ده چې زمونږ شاعران چې کوم دي، علامه اقبال ټول کتابونو کې علامه اقبال دی که نه، یو پښتون هم په کتاب کې نه دی راغلی تر اوسه پاره که نه. او مونږ چې تاریخ مونږ ګورو که نه، بس دا پنجابیان پکې ګورو، علامه اقبال پکې ګورو، بالکل زمونږ سر په سترګې باندې سلام دی علامه اقبال ته، زمونږ بالکل شاعر دی، ښه شاعر دی که نه. خو مونږ دا وایو چې څومره حق دوی ته ورکوي دومره زمونږ پښتانو ته ورکه، زمونږ شاعرانو ته ورکه، او زمونږ دغه مېړنو هغه ځوانانو ته ورکه چې کوم د وطن ته دغې خاورې ته سرونه ورکړي دي، ځانونه پرې قربان کړي دي. بالکل. نو دا هم نشي کېدلی چې تو خپل یعنی د دې انګریز ایالت په قانون کې، په آئین کې ته حقوق غواړي، هغه هم په عدم تشدد مثلا پر امن ډوله باندې، بیا هم تا ته دهشتګر وایي یا درته غدار وایي یا جیل ته دي چوي، نو دا هم د زغمنو وړ نه دی. اخر څه په کار دي؟ آیا دا که افغانستان ولسونه د برې پښتونخوا ولسونه اقدام وکړي، پنجاب په وړاندې د جنګ اعلان وکړي، دا به حل لاره نه وي؟ وژني خو ماسې هم وژني، هم لر وژني هم بر وژني، لر کې هم بم ورځوي، بر کې هم بم ورځوي، لر هم په امریکا خرڅوي، بر هم په امریکا خرڅوي، په عامه سطحه د مونږ او تاسو تبعي روانه ده. نو که چېرې د مونږ او تاسو جنګ وکړو، وژني خو ماسې هم وژني، که په نره مړه شو دا به بهتره نه وي؟ دا خبره بالکل ټیک دی که نه، خو د پی ټي ایم لاره چې کوم ده دا بالکل صحیح لاره ده که نه، چې چا هم نیولې ده صحیح لاره ده. په دې باندې ما غزل لیکلی و چې ته په سپین مخ باندې ویښتان نه لرې وطنه، ته په سپین مخ باندې ویښتان نه لرې، شمار په جینۍ که ته فیضوان نه لرې. زمونږ وطن د خاوره دا چې کومه ده جینۍ غوندې ده که نه، هر څوک پرې حملې کوي. ته په سپین مخ باندې ویښتان نه لرې، شمار په جینۍ که ته فیضوان نه لرې،
او ته د خپل کور نه بهر چې نشې زمونږ پښتانه ته د خپل کور نه بهر چې نشې ته په خپل کلي کې شیخان نه لرې او څه به نه راته د جهاد پورته کړې څه به نه راته د جهاد پورته کړې چې ته حاجي میرزلي خان نه لرې او څه به د ګرم کړم ای پښتون بچیه په دې خاوره خوشحال خان نه لرې او ما مظلوم ته د سرټیټي زندگی ما مظلوم ته د سرټیټي زندگی ضمیر مې وای که ایمان نه لرې او لکه دا سرټیټي زندگی مونږ ته بې ایمانه ښکاري والله چې مونږ وایو که ایمان نه لري ځکه چې دا تورمخي دا چې څومره دي که نه د تاسو افغانستان کې د کوم چې راغلي دي که نه دا چې زمونږ کور ته رانوځي که نه بې اجازته قسم مې د پخدي وي که نه چې د پښتونولۍ د نام په دې باندې زه شرم راشي چې ته زمونږ کور ته څرنګه راننوځې زمونږ علاقې کې ته څرنګه داسې دهشتګرد نوم دې یاده را نه ووتلو ګرانه داسې دی چې په افغانستان کې تقریبا د امریکا ډېر پخوا نه د یو پلان و غوښتلی چې افغانستان ته راشي دا 45 کلن 50 کلن یو پلان دغو درلودلو وروس جګړو نه مخکې د دوی پلان و جنګ د وروس او د امریکا و کله چې وروس په افغانستان باندې یرغل وکړلو دوی غوښتل چې کراچۍ ګرمو اوبو ته ځان ورسوي په هغه وخت کې پنجاب امریکا ته لاس اوږد کړلو مرستې یې وغوښتله هغه مجاهدین یې جوړ کړل په افغانستان کې د امریکا CIA ګروپونه وروره دغه جهادي لیډران یې را جوړ کړل پنجاب خپل ځان وژغورلو خپله خاوره وژغورله دلته موږ او تاسو جهادي لیډران پښتونخوا ولسبر پښتانه رجی کړل د وروس په وړاندې وروس یې مات کړل او بیا یو لسپوڅی دولت منځته راوستلو د طالبانو بیا یوه بنه جوړه کړله اسامه بنلادین چې هله د امریکا کې دهشتګردي وکړله هله پلانی بلډینګ یې ورځولو راغللو پنجاب ورته اډې ورکړلې موږ هېواد ته امریکا راننوتله اوس اډې لري په افغانستان کې موږ ته وایي چې موږ سوله کوو هلته هم پښتون راجګوي وروره ځینې ډیزلیان ملایان یې ورته کینولي دي پښتونخوا ولسونه غلطوي د دین اسلام له لارو هله وایي جهاد وکړه چا ورکړلې اډې هغه ملا ولې دا نه وایي چې اډې چا ورکړلې ولې پنجاب اډې ورکړلې ولې پښتانه ورباندې خرڅوي ملا هم خوله بنده دی وروره دروغ شروع کړي دروغ مولایي ده طالب هم دروغ وایي وروره د طالبانو حکومت موجود و که طالب ځان ته نر وایي ګوره حکیم الله مسعود یې مړ کړلو ملا دادله یې مړ کړلو ملا محمد عمر یې مړ کړلو ملا منصور یې مړ کړلو یو طالب یې ژوندی پرې نه ښودلو همدا پنجاب مړ کړل همدا پنجاب د دوی حکومت په خلاف اډې ورکړلې دوی ګوره هېڅ جهاد نه کوي هېڅ یوه خبره د پنجاب په وړاندې نه کوي نه ګوره وایي امریکا سره جنګېږم امریکا وژنه امریکا وباسه ها چې ته امریکا وباسې طالبه ته امریکایي سره ولې جنګ نه کوې تو خو ما ملي اردو وژنې ما افغان وژنې که نه دا معلومه خبره دی دا دروغ دي مونږ وطن ټول اشغال دی امریکا دی مونږ په ګټه نه دی هېڅ زه تمه نه ورنه لرم امریکا نه هر هغه هېواد ته چې امریکا راغلی دی او وطن شتمنۍ لوټ کړي دي آی تباه کړی دی آی غر کړی دی مونږ ته چې امریکا راځي په بیلچې سره دې راشي کولنګ سره دې راشي ما ته دې تبوک کې دی ما ته دې وطن جوړ کړي ما ته دې بمونو مور نه راوړي ما ته دې پښتون نه رالیږي د پښتونخوا ولس د خپل ورور د جهاد په نوم نه رالیږي چې هم ما مړ کړي هم دای مړ کړي خپل منځ کې په جنګ باندې واچوي دا معلومه خبره دی وروره مونږ لوی افغانستان ټول اشغال دی تباه یو غلامان یو وروره راپورته شئ منظور پښتون دفاع وکړئ اوس چې دې تروریست پوځ نیولی دی منظور پښتون راپورته شئ زلزله ورباندې راولئ که نور مو وسه نه وشي پټرولو بشکې ډکې کوئ ټول چیک پوسټونه وسېځئ پوجانو په وړاندې پښتون یو دریځ لري یو قهرمان ملت دی راپورته شئ بیتو مه پاتې کېږئ مونږ دا اشرف غني ته هم وایي چې وا ولسمشره تا ته مې رایه درکړې ته ما ولسمشر یې ته د ما په رایو باندې راغلی ته ولې دریځ نه ښکاره کوې ولې مرګلو ملتو کې دا نه وایي چې لوی افغانستان د ما خاوره دی ولې د لوی افغانستان جوړولو کوشش نه کوي ولې امریکا ته دا نه وایي چې په طالب مرکز په پاکستان کې دی ولې اسلام آباد نه بمبار کوي وا امریکا چې ته د ما افغانانو کورونه ورانوې نو ډېره مننه کوم ډېرې خبرې دي وروره الله دې کامیابه اوسئ بس کامیابي درته غواړو وروره در سره یو چې مونږ وینه یې مونږ ځان یې مونږ عزت دی تا عزت دی مونږ عزت دی تا خوشحالي دی مونږ خوشحالي دی پنجاب مه منئ پنجاب د مونږ تاسو ګډ دښمن دی پنجاب د مونږ او تاسو شتمنۍ لوټ کړي دي پنجاب د ما او تا کورونه ړنګ کړي دي پنجاب د ما او تا ژبه وژلې پنجاب ما او تا یو بل سره جنګولي یو پنجاب د ما او تا هر څه لوټ کړي دي تباه کړي یو برباد کړي یو د پنجاب په دوستۍ باندې د پنجاب په ورورۍ باندې قهر مه کوئ د دوی میډیا تروریسته دی د دوی خبرې تروریستې دي پښتون یې تروریست جوړ کړی دی پښتون یې بالکل برین واش کړی دی پښتون یې غر کړی دی
د دې په وړاندې انقلاب پکار دی د دې په وړاندې پاڅون پکار دی قوي اوسئ انشاءالله موږ در سره ولاړ یو الله دې آباد لره وروره خوشحاله اوسئ اوکې مهرباني قربان خوشحاله اوسئ دا یې موږ پښتونخوا ورونه دي خپل درد دلته موږ سره بیانوي واقعیت چې زړه مو درد کوي ډېر مو زړه درد کوي په هغو کسانو پسې ګرځي څوک چې طالب ملاتړ کوي د افغانستان دولت په ضد فرانسه انګلستان ترکیه اروپا افغانستان انټرپول پولیس فعال دي انټرپول پولیس وی که دی د انټرپول هم ښځه وغیم د بل هم ښځه وغیم زه حقیقت وایم زه نه د طالب ملاتړی یم نه په دې ګام کې د دولت ملاتړی یم چې افغان تار تیریږي د دې مخه نه نیسي انټرپول نه د ټرمپ هم لاس خلاص د دې هر چا د لاس خلاص وي انټرپول څه وي انټرپول پولیس د افغان تار مخه ونیسي انټرپول پولیس دې ما ته خپله خاوره راکړي انټرپول بچیه مونږ پنجاب ختمول غواړو جنگ ختمول غواړو بالکل وروره بس الله دې کامیابه لره پنجاب دې مونږ ته همت به مخلصوي د دې غلام پښتنو السلام علیکم وروره څنګه یې ښه صحت دې ښه ده خوشحاله اوسئ کامیاب اوسئ نوم مبارک دی څه شی دی د کوم ځای نه تماس کې د افغانستان یم او نن سبا په اروپا کې اوسېږم یم تاجک د قوم نه خو مونږ ټول الحمدلله د یو قوم یو دا خبرې چې خلک کوي په دې فیسبوکونو کې کله کله چې وایي دا تاجک داسې د زما خالي درد په دې راځي چې قسم په خدای ته تاسو زموږ رور په رنګ ایستی دا پښتانه چې ټول چې دي ته غوږ ونیسه ګوره که تاجک دی که پښتون دی که هزاره دی که ازبک دی که ایماک دی که ګوجر دی که نورستانی دی ټول دي مونږ ورونه دي مونږ افغانان یو ما دا نه دي ویلي چې زه پښتون یم زه افغان یم هم ته افغان یم زه افغان یم هم تاجک افغان دی هم هزاره افغان دی مونږ تاسو ټول افغانان یو افغانیت خو منې که نه منې والله خبره واوره چې ما په خپله یو دقیقه هم ګیټ باندې پرېږدې زه په خپله ملاتړ کوم داسې ودرېږم درته پوه شوې الحمدلله داسې خود به درېږې ګوره په دې ډیرنلین باندې 4 میلیونه افغانان شهیدان شوي دي په دې 4 میلیونو کې تاجک هم موجود دی هزاره هم موجود دی ازبک هم موجود دی پښتون هم موجود دی د اوس چې په افغانستان کې د انتحاري حملې کېږي دا په څه شي جنګ دی ته پوهېږې دا جنګ په ډیرنلین باندې دی آیا په انتحاري حملو کې تاجک نه دی وژل شوی آیا ازبک نه دی وژل شوی دلته موږ تاسو ټول وژل شوي یو ټول یو ورونه یو ټول د دې وطن بچیان یو ټول افغانان یو ټول به انشاءالله د پنجاب په وړاندې درېږو تی موږ ورور یې تاجک یې افغان یې موږ ورور یې موږ سترګو تور یې موږ سره مشکل نه لرو په اروپا کې یم زه چې بې سرنوشته یم پوه شوې زه چې دلته رالم ما سبق هم ویلی دی هر څه هم ویلی دی خو ژوند مې تباه ده ولې دی د چا په خاطر دا پاکستانیانو په خاطر صفا خبره درته کومه پنجاب یادوه پنجاب دی موږ دشمن دی وروره پنجاب زمونږ پهلنی دشمن دی انشاءالله تعالی دا اټکه پورې خوښ زمونږ دا ما پهله هم ویل د اوس هم ویم او دویمه خبره چې انشاءالله تعالی په دې افغانیانو کې دننه چې اتفاق راشي او دریمه خبره چې ایجوکیشن موږ ته ډیر زیات پکار دی څو پورې چې موږ تعلیم یافته ونه شو د اسم نه جوړیږي په افغانستان کې موږ ته تعلیم ډیر زیات پکار دی موږ ته انجینران ډاکټران دا شونه سبق کې موږ ته پکار دی چې موږ ډیر مهنت وکړو چې خپل د افغانستان جوړ کړو موږ ډیر درد وکتل په دې ملک کې زموږ د بچي خو ژوندي او ژوند خو کې کنه موږ خو خاص ژوندونه کړو بالکل ښه خبره دی وکړه تعلیم چراغ دی تعلیم رڼا دی علم تعلیم دا څومره
دا دهشتګردۍ چې کېږي د پښتانه غلط استعمالېږي افغانان یا موږ تاسو یو بل ته احساساتي کېږو دا ټول یوه بېسوادي دی موږ تاسو تعلیم وکړو بیا دغه احساساتي کېدل نشته دی بیا به موږ او تاسو د پنجاب نه ډېر پرمختګ کړی و دا چې موږ لر و بر پښتانه افغانان ټول افغانان مشترک افغانان یادوم دا چې پاتې راغلي د تعلیم نه د تعلیم یې ونه کړلو 40 کاله 50 کاله انقلاب وویل دا خلک نو تعلیم ته ډېر اړتیا لرو بالکل ښه خبره دې وکړله نو دلته سوال دا پیدا کېږي وروره د تا په نظر باندې چې مونږ او تاسو تر امونه بسینه پورې لوی افغانستان خاوره بیرته رخپله نکو خپل پښتونخوا ولسونه بیرته رخپل نکو آیا ته دا تمه لرې چې افغانستان به جوړ شي زه ویم زما په نظر باندې لوی افغانستان خو زمونږ ده خو خبره دا ده چې هغه غرونه چا خوا طرف ته دي که نه هغه مونږ سره یو ځای شي پهلنۍ خبره هغوی زمونږ ملاتړ وکړي چې دا زمونږ افغانان دي او چې دی که نه غواړي افغانستان سره شي او دویمه خبره انشاءالله تعالی افغانستان لوی افغانستان جوړېدی شي خو خبره دا ده چې مونږ ته پکار دی پهله اتفاق پهلنۍ خبره اتفاق دی چې مونږ کې اتفاق یې که نه دا ټول افغانان یو ځای شي که نه په دې یو خبره شي بیا هر څه کېږي چې یو وایي نه زه خراسان جوړوم بل وایي نه زه هزارستان جوړوم بل وایي زه خالي پښتونستان جوړوم دي وروره هغه جاسوسان دي هغه د پنجاب د ایران جاسوسان دي وروره دوی به دا خبرې خامخا کوي ځکه د دوی بدرانو لخوا ورته ویل کېږي دا د ټولو تاجیکو استازیتوب نشي کولی چې دوی وایي چې خراسان جوړوم څه شي خراسان جوړوي یو وایي هزارستان جوړوم څه شي هزارستان جوړوي دا هېڅ معنا نه لري دا یوه پروژه دی ښه دا د پنجاب جاسوسان دي دا د پنجاب خلک دي مونږ چې وایو چې تر اټکه بسینه پورې مونږ خاوره ده مونږ یې کوله لرو مونږ یې ثبوت لرو دی مونږ خلک دي پاکستان عمر 70 کاله دی نو دلته دا خلک د پاکستان د ایران ایجنټان دي وروره په افغانستان کې غواړي بغاوت جوړ کړي دا خلک انتن نه ورکوي ډاډه اوسه وروره تاجک قومونه ویښ دي څو خلک دي دا یو مافیا ډله ده د ایران د پاکستان ایجنټان دي هیڅ کوم انتن نه ورکوي دا خلک ښه ورونو زه هم لایو بندومه بس سلام و خوشحاله لره کامیابه اوسئ یووالي ته کار وکړئ ولسمشر باندې فشار واچوئ او د منظور پښتون تر شا ودرېږئ دا رقم خبرې تاسو هم لایو کې وکړئ حقیقي مبارزه وکړئ حق ووایئ دا مه وایئ چې بس یو طالب مو رانیولی وي الله طالب دی الله طالب دی پنجاب راونیسئ پنجاب مرکز وډزوئ پنجاب په وړاندې اقدام وکړئ د پنجاب په وړاندې دریځ ښکاره کړئ طالب بیچاره شی دی بیچاره یو مظلوم دی هیڅ شی هم نه دی والله که هیڅ هم وي طالب د طالب بدا راونیسه چا چې ټوپک ورکړی دی هغه راونیسه هغه په وړاندې اقدام وکړئ نو دا ما خپل نظر و تاسو نظرونه مه مو اورېدل تر بیا الله په امان